الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. زمان گران قدر و رونو پختو زمان مادری جبا نہ دا خو بہار الاستا سمخ کے چکم دنو پختو کے بزے انشاءاللہ سے خبر کوما مالا موضوع ملاو شوی دے دیوبندیت پا دیوبندیانو ماندے چکو میں حوالے دی اصل کتابونو نا زبا انشاءاللہ استا سمخ کے پیش کوما. خدا خیال لرئی چکما حوالہ زستا سمخ کے پیش کوما ہاں کہ قطع برید کٹکول مخ کے رستونا خبر پٹول دا خبر بنی دا اصل کتاب حوالہ بھئی تاسو کے چالا کا شک وی نو آغا دے حوالہ زان سرو لکی اب بیا تحقیق کو لشی زما کتابونا چکو ماسر اس دی اغم لی دیشی او کپا دے کتابونو شک وی دا چاہ نو بیا دا وقت چی تیر شی نو بیا رستو تحقیقم کو لشی انشاءاللہ. دا قرآن پاک یو آیت یو ایسا ما استاسو مکھے تلاوت کرے دا کہ اللہ پاک فرمائی وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا او تاسو چی کچر خبر کوئی کلا خبر کوئی نو انصاف کوئی عدل کوئی وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى او کا استاسو اخپلوانوی او کا اخپلوانوی وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا او اللہ سره چې کومه معاهده کړې ده هغه تاسو پوره وکړئ. ذالکم وصاکم به لعلکم تذکرون. دا حکم درکې تاسو لا وصیت کړئ یعنی الله تاکہ تاسو نصیحت حاصل وکړئ. زمارونو اکثر خلق چې کوم دي مونږ سره راضی او خبرې کوي او باس کوي د دیوبندیانو په باره کې او مسائل هغه ونیسی لکه فاتحه خلف الامام لکه رفع الیدین یا نور مسئله نزه ورته وایم اوسم چې زمونږ دیوبندیانو سره د اهل حدیثو دیوبندیانو سره اصل اختلاف په دې مسلو نه دی. دا مسائل چې کوم دي په دې مسائل کې انسان لا د تحقیق حق اصل دی. یو کس که تحقیقو کی مثلا چې رفع الیدین نه بغیر موز کیږي یا موز جائز دے نو دا دا تحقیق دے دا انسان سلفیت نہ اہل حدیث نہ نوزی کپا نیک نیتی سرا تحقیقو کی دا شان اور مسائل دی. زور تو ایما جو زمون دیوبندیانو سرا اصل اختلاف جکم دے پا عقیدہ دے اصول او بنیاد بانے دے پا ایمان دے. دیوبندی مذہب چکم دے دیوبندیان چکم زانتا دیوبندیان وائی دا مذہب دیوبند یو خار دے اگر سره منصوب دے. دا خار پا ہندوستان کے دے اور پا دے خار کے نن نسل کالا مخ کے تقریباً محمد قاسم نانوتوی بانی دارالعلوم دیوبند مدرسہ دیوبند ابتدا کرے ہوا. محمد قاسم نانوتوی بانی دے مؤسس سے اگر نپاس بیا رو رو چکم دے دا مدرسہ چلے دلے دا اور پا دے مدرسہ کے دا دیوبندیانو غٹ غٹ عالمان پیدا شوی دی یا تیر شوی دی لکا اشرف علی تھانوی صاحب
او دغه شان مخکې چې کوم عالمان موجودو کوم چې د خپل عالمان غني لکه رشید امن گنگوی او حاجی امداد الله دای ورته مهاجر مکی وای او دای نه پاس نور د دای عالمان لکه زکریا صاحب لکه نور. نو اوس یو فرقه یو گروه کتاس ور سره خبره کوي نو د دې خبره سو اصول پکار دي په اصول باندې خبره وکړي. نو اصول یو خداوی چې اصول مشترکه وي یو اصول مونږ منو هغه مني یو خبر دای ابله خبره دای چې دا هغه فرقه خپل کتابونه چې کوم دي کوم کتابونه چې هغه کسان مني تاسو دا کتابونو حواله ولا پیش کوي. مثلا اوس شیعاګان دي شیعاګانو سره چې موږ خبره کیږي نو موږ شیعاګانو ته د شیعاګانو د کتابونو حواله ورکو. موږ ورته و چې تاسو مولیان قران پاک نه مني تاسو مولیان دا خبره لیکي د صحابه کرامو ګستاخی کوي او حواله موږ د شیعاګانو چې کوم معتبر کتابونه دي هغه ورته وړاندې کوو پیش کوو. بعض داشن کسان چې هغه وایي نه نه موږ خو منو قران منو خو موږ ورته و چې دا تاسو مولیان دي تاسو عالمان دي نو تاسو بیا خپل اعلان وکړئ بد برات چې دا زمونږ چې کوم مشران دي موږ دا نه منو موږ دینه برات کوو. او دا چې کوم دی د دې اصل په شریعت کې ثابت دی. تاسو به حدیث اوردلی چې د نبی علیہ السلام په زمانه کې په یهودیانو کې اختلاف پیدا شو پر رجم باندې. نو بعض یهودیانو وې چې زموږ په مذهب کې رجم شته دی نو تاسو لاړ شئ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تاسو کوي د زنا په باره کې که محمد صلی الله علیه وسلم تاسو له فتوا درکړي چې رجم مکوئ نو مکوئ او تاسو بیا الله ته دا بهانه تاسو پیش کوئ چې استاد یو رسول دا خبره کړو. نو دې لپاره بیا هغه نبی علیہ السلام څخه راغلل. نبی علیہ السلام لاړو د هغه مدرسې لا هغه کور لا. نو آلته رسول الله صلی الله علیه وسلم یهودیانو ته وایي چې تاسو خپل تورات راوړئ. تورات د یهودیانو کتاب دی. مسلمانان تورات نه مني دا چې کوم یهودیانو په لاس کې دی. کوم تورات چې موسی علیہ السلام باندې نازل شوی دی هغه مسلمانان مني. خدا تورات چې کوم یهودیانو په لاس کې دی دا دای بدل کړي دی. او په صحیح بخاری کې عبدالله بن عباس قول دی چې بدلوا کتاب الله دای د الله کتاب بدل کړي دی. خدا کتاب رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه باندې بطور الزام الخصم بما يعتقدوا یعنی بطور الزام حجت دا ورته پیش کو. دا سنن نبی داؤد کی روایت ده چې نبی علیہ السلام په یو تکیه باندې ناستو او دا سند حسن دی کتاب الحدود کې. تورات چې هغه راوستو تورات نو نبی علیہ السلام د تکیه نه کوش شو په خپل بس مکه باندې کې ناستو او تورات په تکیه باندې کې خودو په خپل بیا امي هو لوستې نشو نو هغه ته چې تاسو دا ولولئ. نو بیا مکه هغه د رجم مسله ده. تورات کې نه رجم هغه آیت وتله او یهودیان رجم شو دوړه. دا حدیث کوم د دینه دا مسلم ثابتېږي چې لکه تورات چې کوم د پس مکه باندې کې خودل نه ني پکار نو قران پاک چې کوم دینو دا به طریقې اوله پس مکه باندې کې خودل نه ني پکار بغیر د شرعي عذر نه. خیر دا یو حدیث تاسو مکه چې ما بیان کوو نو دا دلیل دی چې مخالف لتا سو دا هغه چې کوم معتبر کتابونه دي تاسو حواله ورته پیش کولی شي. نو زه به ان شاء الله تاسو مکه د دوبنیانو حواله پیش کوم او دې کې غصه نه پکار. بعضې کې دیشي کسان وي دوبنیان ملګري غصه شي. تاسو تحقیق وکړئ د تحقیق لارې کھلاوې دي که دا کتابونه د دوبنیانو کتابونه نه یا دا حواله چې کوم د غلط وي یا کټ واټي نو تاسو بیا موږ باندې اعتراض کولی شي. فرض وکړئ چې دلته لاړ شم تاسو بیا هم تپوس کولی شي بیا هم زه راتلی شم. او د قرآن پاک آیت چې کومه شروع کې بیان کړی دی دا دې لپاره چې کومه خبره تاسو مخکې زه پیش کوم دا عدل او په انصاف باندې ان شاء الله العزیز. زما وروڼو دیوبندیانو سره زموږ چې کوم
بنیادی اختلافات دی عقائد کے اصول کے پا ایمان کے آغا اختلافاتوں کے یو غٹ اختلاف دا دے چی دا دیوبندیانو مشران چی کم دی دی وائی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشکل کشا دے اور دا مشکل کشا والا لفظ چی کم دے دا بازو تاسونا کتاب نو بسو دا زان نا خبر نا کما اور مشکل کشا تاسو پیجے نہیں کہ مشکلات لرے کول والا اور مشکل کشا صرف یو اللہ دے دا اہل توحید دا عقیدہ دا کہ مشکل کشا صرف یو اللہ دے بل سوک مخلوق کے مشکل کشا نہ چکے دے نہ نبی او نہ سوک صحابی او نہ فرشتہ او نہ بل سوک نہ ولی کہ دیشی تاسو کے سوک وائی چینن دا خبر نہ دو بنیان کو توحید وائی دی وائی چمونگا توحیدیان یو دی چرتا مشکل کشا وائی دی کو بریلیانو سر اختلاف دیتا دا زمالاس کے کتاب دے دیتا وائی کلیات امدادیہ دا مارکیٹ کے ملاوی گی تاسو دا کتابو گرے دا کتاب لکھل والا حاجی امداد اللہ دے حاجی امداد اللہ دی وائی مہاجر مکی حاجی امداد اللہ مہاجر مکی چورتوائی دا دا کتاب دے اور دا لکھل والا مصنف چکم دے دا دا دیوبندیانو پیرو محمد قاسم نانوتوی رشید احمد گنگوئی اور اشرف علی تھانوی اور نور ددو مریدانو ددو بیعت کرو اور دا بیعت بدعت دے دا بلا خبر دا انسان چکم دے تاسو کم یو دیوبندی عالمی اگر نہ تپوس کولے شی چې حاجی امداد الله څوک دی هغه وایي چې زموږ ډېر غټ امام او عالم او فلان کې ته شو دی او دا کتاب چې کوم دی دا چھاپ شوی دی دارالارشاد نا اردو بازار ایم اے جنا روڈ کراچی دا کراچی نه چھاپ شوی دی او دا چھاپ کولو والا دا دے بندہ لکھے دے بندہ محمد رضی عثمانی دا محمد رضی عثمانی دا محمد تقی عثمانی روڑ دے اور مفتی محمد شفیع معارف القرآن والا دا غزوئے دے اور دا دیوبندی لکھی پتی کتاب مقدمہ کے کلیات امدادیہ عوام اور خاص میں مقبول اور مشہور ہو چکی ہے پس صفحہ 2 باندھے دا کتاب چکم دے پا عواموں کے اور خاص لیکن خاص چکم دے علماء دی دوروں کے دا کتاب مقبول دے اور دے کتاب پا صفحہ 203 باندھے صفحہ نمبر 203 باندھے دا حاجی امداد اللہ القاب تاسو واوري یعنی دا سمرا لوی عالم او سمرا لوی امام او د بنیانو دای وته سمرا لقبونه ورکړي دي او تاسو دا واوري او زما زیادی کی چې ډاکټر شمس الدین افغانی رحمه الله ډیر لوی یو امام ډیر نیک انسان تیر شوی دی رحمه الله هغه چې دا القاب ذکر کړی دي دینه نقل کړی دي دا وای حاجی امداد الله مبارک حضرت امام العارفین مقدم الراسخین سراج الاولیاء تاج الکبراء زبدۃ الواصلین قدوۃ الکاملین شیخ المشائخ سید السادات جنید الزمان با یزید الدوران سیدی و سندی و معتمدی و مستندی ذخیرۃ یومی و غدی مکان روح من جسدی حضرت مرشدنا و مولانا الحافظ الحاج الشاہ محمد امداد اللہ المہاجر تھانوی مولدن المکی موردن الفاروقی نسبن الحنفی مذہبن الصوفی مشربن دا ٹول القاب دی یعنی انسان چکم دے نو دمرا پا القابو کے پٹکرے دے دا شخصیت اس بتاسو دا گو رہی کہ دا س عقیدت صفحہ نمبر 92 او صفحہ نمبر 90 او 90 اور 91 دا 2 صفحے دی دا استاسو مکھے 2 صفحے دی صفحہ 90 صفحہ 91
پدے صفو باندے دا نبی علیہ السلام مبارک نعت لکھلے دے، دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعریف لکھلے دے، نعت او نوم لکھلے دے غزل در شوق زیارت با سعادت آ حضرت صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم دے دا غزل ہوئی اور دا نبی علیہ السلام پر شوق زیارت لکھلے دے وائی دا الفاظ دا دی سبال بتا سدانو ہے جو زبیر دا خبر کو دے دا حاجی امداد اللہ الفاظ دی، یا رسول کبریا فریاد ہے، یا محمد مصطفیٰ فریاد ہے، آپ کی امداد ہو میرا یا نبی حال ابتر ہوا فریاد ہے۔ ترجمہ کو مسئلہ وہی اے دا اللہ رسول فریاد دے، اے محمد مصطفیٰ فریاد دے، ساد امداد بھی اے زما نبی، اے نبی زما حال خراب شوے دے فریاد دے، مخیوائی سخت مشکل میں پھنسا ہوں آج کل، اے میرے مشکل کشا فریاد ہے۔ صفحہ نمبر 91 باندھے حاجی امداد اللہ دیوبندی وائی سخت مشکل میں پھنسا ہوں آج کل، اے میرے مشکل کشا فریاد ہے، یعنی نن سباز دیر مصیبت کن ختمہ اور اے زما مشکل کشا فریاد دے۔ نو دلتا گو رہی جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا وہی مشکل کشا اور نبی علیہ السلام تا آواز کی کہ امدادوں کا اور تو چکم دینو مددوں کا، امدادوں کا، مددوں کا، مشکل لرے کا تاسو پدی خبر بانے پوشوئی کہ دو بنیانو دا مشر چکم دے دا عقیدہ دا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشکل کشا دے اور امدادوں کو لشی اور حال دا دے کہ تاسو لکا مکی ماوے اور پدی بانے تاسو تخول انشاءاللہ پوئے گئی طالبانی قرآن پاک آیتونا حدیث بتاسو اور دلیو اکبر لو رہی اور رہی نو دا عقیدہ بالکل باطل عقیدہ دا عقیدہ دا شرک عقیدہ دا ہم دا خبر کئی بریلیان آگئی وئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشکل کشا دے، حضرت علی مشکل کشا دے، فلان کے شیخ عبد القادر جیلانی مشکل کشا دے، نو سفر کو شدہ جو بنیان و بریلیان مذکی اور دا عقیدہ دای لکھلے دا دا نه چې مخکې رسو نظر چې کم دی نو کټ کوم تاسو په خپله دا کتاب مارکیټ کې وګورئ که چا سره وي نو په خپله دې ولولي رستو مخکې او د دې خبرې چرته تردید نه نکړي حاجی امداد الله یا د هغه چې کوم شاګردان دي مریدان هغې تردید نه نکړي او تردید څنګه کولی شي او دی صرف رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مشکل کشا نه وایي دی نورو ته وایي اس دغا کلیات امدادیہ دے پدے کلیات امدادیہ کے صفحہ نمبر 103 باندے دلتا ہم اشعار لکھ لی اور دیتا دیوائی شجرہ پیران چشت آل بیشت رضی اللہ عنہم لکھ لے دا یہ شجرہ لکھ لے دا سفیانو اور لکھل والا حاجی امداد اللہ ریس دا شجرہ حاجی امداد اللہ لکھ لے دا اور دا تصوف پا لکا تیاروں کی لکھ لے دا طرف رنا کے نا تصوف تیاروں کے اور شروع شوے دے وسیلہ وہی اے اللہ ذات کبریا کے واسطے، بیا وہی محمد الہی مجتبا کے واسطے، بیا مکی راضی نو بیا وہی تے نور محمد پر ضیاء کے واسطے، حاجی عبد الرحیم آل عزا کے واسطے دا وسیلہ پیش کئی دا پیرانو چکم دا تصوف غٹ غٹ پر پیران تیر شوی دی بیا سوائی بیا وہی کر عنایت مجھ کو تو صفحہ نمبر 103 باندھے کر عنایت مجھ کو توفیق حسن اے ظلمنن تاکہ ہو سب کام میرے تیری رحمت سے حسن شیخ حسن بصری امام اولیاء کے واسطے شیخ حسن بصری تو رکھے دو اس حسن بصری پبارہ کے سفیان دا وئی کہ دادا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ شاگرد ہو اور دا ثابت نہ دے پا اسماء و رجال ہو اور دا حدیث چکم ماہرین دی دا غیبہ نزدیک ثابت نہ دے ملکات خیر حسن بصری تو کے واسطے مطلب کے وسیلے تو وسیلہ بیا مخ کی واضح اس بیا وی دور کر دل سے حجاب جہل و غفلت میرے رب اے زما رب اے ربا تا زما زڑنا دا جہالت اور دا غفلت پردے لرے کا کھول دے دل میں در علم حقیقت میرے اب
اس زما پسڑ کے دل میں حقیقت دروازہ کھلاؤ کا واو رہی ہادی عالم علی مشکل کشا کے واسطے سفار واضح ہادی عالم علی مشکل کشا کے واسطے نو دلتا دا حسن بصری استاد علی اگر تو وہی مشکل کشا منگا وہ علی رضی اللہ تعالی مشکل کشا سنگا دے کہ اخبر مشکل سے کم جگہ لڑے نکو جماعت روان رضی اللہ عنہ او جو خارجی پہ حملہ اکڑا شہید کو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چکم دے دمرا مشکل کشانو چی اخبر زوی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگئی بچ کرے شہادت دا سنگا خبر کو خود دے خبر بعض دیوبندیانو مولیانو تعویل کرے دے لیکن اشرف علی تھانوی او حسین احمد مدنی جو ورطا وی تانڈوی دی داوی چی دلتا مشکل کشا چکم دے دا مشکل کشا دا تقوینی نہ دے دا علم مشکل کشا دے دلتا یہ تعویل کئی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تعویل نہ دے کرے دام تاسو ز پیش کوم چې سبا کا سوګه اعتراض کوي نو تاسو ورته وایي چې دا علم مشکل کشا څه شی دی دا کوم اصطلاح ده که تاسو وایي چې یو انسان لټور علم معلوم دی دا خبر خو بالکل باطل ده جی دا ټول علم چې کوم دی یعنی دا علم مشکل کشا یو دا کې دی چې یعنی دا ټول علم یعنی هغه ماهر دی هر علم ورته معلوم دی نو دا خو صرف الله دی دا نہ علی دے نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے او کا سوکوائی چی دا باز علم مشکل کشا دے نو پا دیکھ ہو بیا طول لکہ تاسو طالبان تاسو طول مشکل کشائی ہر انسان سر سلسلے علم خوشتا دے نو دا علم مشکل کشا اب بیا تھانوی مکی وائی چی دا الفاظ استعمالو ننی پکار دا محوم دی محوم شرک دی مونگا ورطاو چی دا الفاظ مونگا ننی استعمال کری دا تاسو استعمال کری دا ستاسو کتاب دے اور صرف دا کلیات امدادیہ کے نہ دے ماسر دا بل کتاب دے سلاسل طیبہ اور دا لکھلو والا دے حسین احمد مدنی دا دا بنیانو غٹ شیخ الاسلام تیر شوئے دے پدے کتاب کیوں دا خبر علی کرے دا پدے کتاب کی چکم دے نو صفحہ نمبر دیکھیے صفحہ نمبر سوارلس صفحہ نمبر 14 سوارلس ہو مانے ہم دا خبر علی کھلے دا ہادی عالم علی مشکل کو شاہ کے وقت نو زمارونو دا شاندہ بولیو کتاب دے دے کتاب نون دے حافظ محمد ضامن شہید دا دیوبانیانو یو حافظ ہو دا پا شاملی کی وجہ لشیو دا باغیانو با مقابلہ کے دا انگریزانو مقابلہ کے نا دا باغیانو مقابلہ کے لکہ سنگا جدی کتابونو کی دا خبر دا فزما دا موضوع نا دا خارجہ خبر دا نو تفصیل نہ بیانو ما نو دا دو مبارک دے کتاب لکھلے دے نو پا دے کتاب کے ہم صفحہ نمبر آخر کے چکم دا شجرہ لکھلے دا صفحہ نمبر 155 باندے دا غوی ہادی عالم علی مشکل کو شاہ کے وقت نو دا درے کتابونو کے صفحہ جناب علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دیوبندیان وائی تی مشکل کشاو نو دغه شیعگان وائی دغه بریلیان وائی نو سفر شو دیوبندیانو بریلیانو مذکر نو دغه مونږ خبره کوو چې ایز مونږ رونو دیوبندیانو زمونږ مذکر اختلاف دا رفع دین او فاتح اختلاف نه دی اختلاف دا عقیده دی اختلاف دا ایمان دی او دا خو ابتدائی خبره دی نور خبره تاسو مکه راځي دا اوس کلیات امدادیه دی پا کلیات امدادیہ کے پس صفحہ نمبر 38 باندے صفحہ نمبر 18 باندے دا یو خبر لکھ رہے دا ذکر یو طریقہ لکھ رہے دا صوفیانو یو خو ذکر چکم دے اذکار حدیث کی دی دا نبی علیہ السلام نے اذکار ثابت دی قرآن آیتوں نہ دی اور نبی علیہ السلام چکم اذکار دی دا آل سنت دا صحیح عقیدہ مسلمانان دا وئی مازن پس دا ذکر پکار دے لکا نور اذکار سر دا اذکار دی مقام دا اذکار دی او یو اذکار دا صوفیانو دی دای ام ځان نس اذکار جوړ کړی دي هغه اذکارو کې یو ذکر هو چې کوم دی هغه ذکر دا ذکر کوي دا لیکل دي صفحہ نمبر 38 باندې وای دا حاجی امداد اللہ الفاظ دی اور اس کے بعد اس کو ہو کے ذکر میں اس قدر منہمک ہو جانا چاہیے کہ خود مذکور یعنی اللہ ہو جائے یعنی اللہ ہم دو الفاظ دی زمان الفاظ نہ دی دا وہی کہ
صوفی لا سالک لا مرید لا پکار دادے چې د هو په ذکر کې دومره مشغول شي چې خود مذکور دے جوړ شي، اللہ جوړ شي، ذاکر مذکور جوړ شي. تاسو کوئی گئی الحمدللہ دا الفاظ بیا واورئ، اور اس کے بعد اس کو ہو کے ذکر میں اس قدر منہمک ہو جانا چاہیے کہ خود مذکور یعنی اللہ ہو جائے. استاد په خپل فیصله وکړي چې دین زیات کفر او شرک کې دي، مخلوق کچه کله خالق کې دي، انسان الله کې دي، دا خو سره کفر دی. دا خو د عیسایانو نوم دا تیر وتلې دی، عیسایانو نوم پورته تللی. عیسایان خو صرف درې خدایان مني، عیسی علیہ السلام او روح القدس او الله، او دا چې کوم نه په دې خو هر ذاکر چې کوم نه الله جوړ شوی دی، او هو کوي هغه ذکر چې کوم ثابت نه دی شریعت. دغه شاندار کتاب چې کوم دی په دې کتاب کې صفحہ نمبر 9 والا نا صفحہ جی صحیح دی. هغه تاسو به ورته دې بیان کړئ. په دې کتاب کې نور هم ډېرې مسلې دي. دا کتاب چې کوم دی پورا لوستل والا دی، خو تاسو له په دې بیان کې چې کومې خبرې غټې خبرې دي چې کومې هر انسان پوهېدی شي هغه تاسو پیش کوم، او تاسو حواله په خپله ان شاء الله چیک کول شي. اوس یو بله حواله واورئ. اوس د دې کتاب آخر کې په فارسی کې یو رساله لیکلې ده، د دې نوم دی رساله در بیان وحدت الوجود. رساله در بیان وحدت الوجود، یعنی د وحدت الوجود په بیان کې دا رساله ده. نو حاجی امداد اللہ دا لیکي نقطہ شناسہ، یعنی اے نقطہ شناس مسئلہ وحدت الوجود حق و صحیح است. دا وحدت الوجود مسئلہ حق و صحیح مسئلہ دا صفحہ دا 218 238 صفحہ دا دی کتاب دا کلیات امدادیہ. نقطہ شناسہ مسئلہ وحدت الوجود حق و صحیح است. دری مسئلہ شک و شبہ نیست، پدے مسئلہ کے شک شبہ نشتا. معتقد و فقیر و با ہمہ مشائق فقیر و معتقد کسانے کی با فقیر بیعت کردہ و تعلق میدارن ہمی است. وہی چی زمان او زمان دا استادانو او زمان چکم شاگردان ما سره تعالی لري د ټولو دغه عقیده ده. بیا نمونه لیکلی دي مولوی محمد قاسم صاحب مرحوم و مولوی رشید احمد صاحب مرحوم یا نانوتوی صاحب اور گنگوئی سے، و مولوی محمد یعقوب صاحب مرحوم دام نانوتوی، و مولوی احمد حسن صاحب وغیرهم از عزیز این فقیر اند و تعلق با فقیر میدارند هیچگاه خلاف اعتقاد فقیر و خلاف مشر مشایخ طریق خود مسلک نخواند پذیر رفته. دا ټول زما شاگردان دي ما سره تړل لري، زما خلاف دا قلم دی نشي چلیت. نو دلته دا د دیوبندیانو مشر وایي د وحدت الوجود عقیده صحیح عقیده ده، او د وحدت الوجود عقیده چې کومه ده دا ستاسو مخکې زه بیانوم چې د وحدت الوجود عقیده څنګه عقیده لري. دا و زمان په لاس کې د دیوبندیانو یو کتاب دی تذکرة الرشید، دا د رشید احمد گنگوئی حالات دی په دې کتاب کې، او لیکلو والا دی عاشق الہی میرٹھی دیوبندی، دا دیوبندیانو غټ عالم تیر شوی. دا د دیوبندیانو ډېر مستند کتاب دی، او ټول دیوبندیان باندې که پټپیریان دي که نور دي. دا خبره کولی شي چې زموږ مخکې انکار وکړي چې موږ دا عقیده نه لرو، او بیا چې کوم دی نو دی سره پوره ولایت لري، پوره محبت، پوره دغه چې کوم دی نو دفاع کوي د خپل مشرانو. دا کتاب چې کوم دی نو د دې کتاب جلد نمبر 2 دویم جلد
صفحہ نمبر 242 242 تذکرۃ الرشید جلد دویم صفحہ 242 پدې کې د وحدت الوجود مبارک یو واقع لیکل دا او دا واقعہ د وحدت الوجود عقیدہ دا خی چې وحدت الوجود وایي څه ده لیکي ایک روز حضرت مولانا خلیل احمد صاحب زید مجدوب نے دریافت کیا کہ حضرت یہ حافظ لطافت علی عرف حافظ مینڈو شیخ پوری کیسے شخص ہے تو یو سری مبارک تپوس کو رشید امن گنگوئی نا کوئی دا سنگا سڑیو حضرت نے فرمایا پکا کافر تھا پکا کافر اور اس کے بعد مسکرا کر ارشاد فرمایا کہ ضامن علی جلال آبادی تو توحید میں غرق ہے تا خبر چوکرا نو دین پاس بیا مسکا شو بیا دا یو بل سری مبارک وای چې دا بل سره چې کوم دی ضامن علی جلال آبادی دا په توحید کې غرق ہو سخت موحد توحید کې غرق ہو توحید کې غرق هغه ته وای چې کوم سخت توحید لري بیا اوس دا توحید کې چې کوم غرق ہو ددو مبارک اوس ددو واقعہ بیان نہیں وہی ایک بار ارشاد فرمایا کہ ضامن علی جلال آبادی کی سہارنپور میں بہت رنڈیاں مری تھی وہ یوزل رشید من گنگوئی دا قصہ بیان کړو چې په سہارنپور کې دا ضامن علی جلال آبادی دا چې کوم توحید کې غرق دي د بنیانو په نزدیک ددو هغه خزه رنډي یا خزه دوی چې ځانیا خزه ته پښتو کې څه وایي تا وینځه خو وینځه دوی خو رنډیا وینځه کنه وایي بے حیا زنا کول والا زنا نے اغا مریدنے میں ایک بار یہ سہارنپور میں کسی رنڈی کے مکان پر ٹھہرے ہوئے تھے یو زل چکم دے نا دا ضامن علی جلال آبادی پا یو کور کے لگا پاتشیو سے دو سکونت کولو اگا دا یو ویزے خرابا ویزا چکم دا زانیا دا غیر کورو مگر ایک رنڈی نہیں آئی یو رنڈی را نغلا یو ویزا را نغلا میاں صاحب بولے کہ فلانے کیوں نہیں آئی دا اس توحید کی غرق وائی کہ اگر فلانے خزا ولی را نغلا رنڈیوں نے جواب دیا نہ نور ویزو ہوئے ورتا میاں صاحب ہم نے اسے بےتیرا کہا کہ چل میاں صاحب کی زیارت کو اے میاں صاحب مونگا ڈیرے خبر ورتا کرے راشا لارشا سا میاں صاحب سا ملاقاتوں کا زیارتوں کا اس نے کہا ناغا ویزے ہوئے میں بہت گناہگار ہوں جو ڈیرا گناہگار ہے اور بہت روسیا ہوں جو مختور ہے ماں ڈیرا زانیہ دا زنا کئی فائشہ دا میاں صاحب کو کیا منہ دکھاؤں زبا دا میاں صاحب دا پیر تھی کم دے دا مخوصنگ اور دا خامہ میں زیارت کے قابل نہیں زدہ زیارت قابلہ نہیں ماں دا میاں صاحب زیارت سے قابلہ نہیں ماں دا خزا ہوئی میاں صاحب نے کہا نہیں جی تم اسے ہمارے پاس ضرور لانا بھائی نا ضرور اگلا لی ماں سرا منگ سرا دینا چنانچہ رنڈیاں اسے لے کر آگے آئی خزے لاڑے خزا چکم نظام سر رو پزور ہے راشا مرے زوب پیر ملاقات لا جب وہ سامنے آئی اگر چرا لا مخا مخ چرا لا نو میاں صاحب نے پوچھا نو میاں سے تپوسو کو بھی تم کیوں نہیں آئی تھی یعنی فلاں نہیں تو بولے نہ میرا گلے سو وجہ دادا دو بنیانو غد کتاب دے دا ٹوکی نہ دی دا کتاب دا یخفل لکا دا بنیادی کتاب گنی ہوتے نا برات اعلان نہ کرے تارو سے پورے مان نہ دے اور دلے چنہ محمد طاہر پنجپیری برات اعلان کرے دے نہ بل چاہ اعلان کرے اس نے کہا نہ خزے ہوئے حضرت روسیائی کی وجہ سے زیارت کو آتی ہوں شرماتی ہوں حضرت دا مختورن دا وجہ دا مختور توری دا وجہ نا شرمے گا مستاسو دا زیارت تارات لو زیارت نشو بولے مختور ہے من میاں صاحب بولے اور سے میاں صاحب خبر ہو رہی میاں صاحب سوائی دا پیر بھی تم کیوں شرماتی ہو اے خزے تو بولے شرمی کے کرنے والا کون کرانے والا کون وہ تو وہی ہے دا کون والا سوک دے چا سرکی گی دا سوک دے دا خواہی دے یعنی کولو والا ہو چا سرکی گی دا آگا دے رنڈی یہ سن کر آگ ہو گئی اگا ویزا اگا رنڈائی
دا خبره چې واورېده نو غصه شو ډېره سخته او خفه وکړ کار او خفه شو او دا وې لا حول ولا قوه لکه لا حول ولا قوه کنه شیطان لپاره اگرچہ میرے روح سیاہ ہوں وہ گناہگار ہوں اگرچہ جو گناہگار ہے میں مختور ہے ماں مگر ایسے پیر کے منہ پر پیشاب بھی نہیں کرتی دا پیر چکمنے دے خلا باندھے خلا کے متاثر کو مزہ میاں صاحب تو شرمندہ ہو کر سر نگو گئے دا او شرمے دو سارے قطع کو دا پیر دا وحدت التوحید کی چکم غرق کو اور وہ اٹھ کر چل دی آگے پاسے دا لاڑا نو وحدت الوجود دیتا ہوئی زمان رونو ہاں جی ہاں جی دا کرنے اور کرانے والا بانے تاسو پوشوی کنا یعنی دا زنا کولو والا چکم دے سوک چی زنا کئی دام اللہ دے اور چا سرا چکی گی دام اللہ دے دا دے دا الفاظ دا مطلب دے چی کرنے والا کون کرانے والا کون وہ تو وہی ہے وہی اشارت اللہ تعالی دا خبر چی آگا وینزی وارے دا نو دماغ غصہ شو چی دا پیر دے دا تو پا خلا کی متاثر گناہگار خوزوئے ما گناہگار خلق کو اکثر گناہگار خلق چکم دے مسلمانانو کی گناہ کئی ہو اخفل گناہ احساس لری چی مونگ نا گناہ کی دا اللہ توہین جرات نہ لری اور دا توحید کی چکم غرق دے دمرا دا اللہ توہین کرے دے اور دے دا وحدت الوجود ہوئی دا وحدت الوجود چی خالق اور مخلوق کے فرق نہیں شدے جو انسان چی ہوئی چی اللہ اور دا اغا مخلوقاتو کے فرق نہیں شدے نو بیا دا خبر صحیح دا کسوک دا عقیدہ لری چی خالق مخلوق کے فرق نہیں شتا ہر سو چکم طرف ستا سے گوری اللہ ہی دے اللہ ہی دے اللہ پاکے حلول کرے دے اللہ پاکے داخل شوے دے نو بیا دا خبر صحیح دا معاذ اللہ اگر سوک دا عقیدہ لری چی نا خالق مخلوق نہ بائن دے جدا دے خالق نہ حلول کرے نو دا خبر بیا بالکل باطل دا نو حقیقت کی دا خبر باطل اور دا دا کفر دیر لوے خبر دا اور دا دا کفر خبر چکم دا عیسائیان دا شن خبر نہ کی نور دا اللہ دشمنان دا شن خبر رکھی اور دا چکم دے دا مونگ توحید کی غرق اور مونگ تا وای چ مونگ علی توحید یو دعوت مونگ تا توحید مونگ راکی دا کسان چکم دی دا عقیدہ دا چ اللہ او دا مخلوق چکم دے پکی فرق نہیں کول والا کو چا سره کیږي یوش نو ددے هغه خبره چې وحدت الوجود عقیدہ صحیح ده نو دا خبره او دا خبره تاسو دوړه ملاو کین تاسو له پته ولګي چې د دې عقیده د دوبنیانو د وحدت الوجود مبارک څنګه عقیده ده او علماء کرام چې کوم دی په وحدت الوجود رد کړی شیخ الاسلام ابن تیمیہ یو کتاب لیکلی دی ابطال وحدت الوجود وحدت الوجود عقیده بالکل باطل ده او دا عقیده د چاوا دا د ابن عربی وا ابن عربی هغه چې کوم علماء تکفیر کړی امام محدث بقائی برہان الدین البقائی یہ تفسیر لکھا دے قرآن پاک سلک الدرر دے فی ربط الآیات والسور دیر خلے تفسیر دے دا پنپیریان ہوئی چی لکا مونگا اس قرآن پاک کی ربط کو لکا مونگا چی کم دے قرآن پاک دا آیت دے مکی آیت سرہ کم تلق لدی اور رسنی آیت سرہ کم تلق لدی سورتونا اور دا پنپیریانو مخ کی چی کم دے نن نشپک سو کالا مخی دا محدثین یو غاٹ محدث بقائی چی کم دے نو دا ترتیب کرے دے نو دو یو کتاب لکھلے دے تنبیہ الغبی الى تکفیر ابن عربی اور دا عقیدہ ذکر کرے دا پدیمان رد کرے اور دا شان دا عقیدہ دا حسین بن منصور الحلاج دا عقیدہ وا اور دا یوی وطا جاہلان وطا منصور الحلاج حسین بن منصور الحلاج دا خبر کولا چی انا الحق زو حق ما زو الحق ما زو خدای ما نو آغا زمانہ کے چکم علماء و طول پا اتفاق مانے فتح ورکڑا چی دا کافر دے دا واجب القتل دے وہ جلے شو اور دلتا جو بنیان راغلی دی اشولی تھانوی سے راغلے دے اور ظہور تھانوی دے کتاب لکھ رہے دے منگسرا کتاب پروت دے سیرت منصور حلاج کتاب دے پورا سیرت منصور حلاج اگر چکم غٹ وحدت الوجود داعی دے دعوت ورکی نو دای زکه وای چې د دې په خپل عقیده دغه ورما کتاب دا د وحدت الوجود یو بل دلیل وره یوسف دا ما سره کتاب دی زمونږ تبلیغیان ملګری کوسه په کوسه ګرځي او دا ور سره کتاب دی فضائل صدقات او فضائل اعمال دا فضائل صدقات دا لکھل والا دی زکریا صاحب دا د دیوبندیانو غټ شیخ الحدیث دی او غټ تاویلی دی دا د اوجز المسالک وګورئ کنه د تاویلات بیا پته لګی تاسو او ټول دیوبندیان
د دو په دغه باندې متفق دي چې دا ډېر غټ عالم او شیخ الحدیث او پلان کې او دې نقل کوي دا خبره رشید امن گنگوئی نا دا حاجی امداد اللہ نے پاس دو ارکان دی نانوتوی صاحب او گنگوئی صاحب دا دو ارکان چکم دی دا دو ارکانوں کے دا یو رکن دی رشید امن گنگوئی رشید امن یو بل دے لدھیانوی دا کراچی کے وفات شوی دے ضرب مومن والا آگا بیل سڑے ہو دا فضائل صدقات ما سره کوم نسخه دا کتب خانه فیضی لاہور د دې نسخه صفحه 557 صفحه ده کې د شي تاسو نو سکه دا صفحه مکه رسو کې دي نو تاسو بیا خپل اولټوي دا یو خط دی لکھی ایک تو وہ مکتوب گرامی جو شیخ المشائخ قطب الارشاد حضرت گنگوئی قدس سروں نے اپنے مرشد شیخ العرب والعجم حضرت حاجی امداد اللہ صاحب اعلی اللہ مراتبہ ہو کی خدمت میں لکھا جو مکاتیب رشیدیہ میں بھی تباہ ہو چکا ہے. اس کے الفاظ یہ ہیں دا اس پدے کے جگم نے سمرا خبر ثابت شوئی یہ خدا حاجی امداد اللہ ډېر زیات تعریف ته او تاسو لیدل دي چې دا حاجی امداد الله سمرا وبو کېو څه عقیده یې لرله څه عقاید دغو د تاسو عقاید واورېدل او بیا شیخ المشایخ رشید امن گنگوئی هغه هم تاسو عقیده واورېده اوس بل عقیده واورئ اوس حاجی امداد الله لا رشید امن گنگوئی صاحب دا خط لیکل دي او خط چې ولیکلو نو آخر کې بیا وایي بس زیادہ عرض کرنا صفحہ نمبر 1558 دا دو صفحه باندې دا خط لیکل شوی دی 1558 نو دا خبره اوس چې کوم لولما دا 1558 صفحه باندې دا خبره لیکل ده. رشید امن گنگوئی سے بھائی پس زیادہ عرض کرنا گستاخی اور شوق چشمی ہے پس نور یعنی دا خبر معولی کله بس دا ډېرې دي نور خبره کله لیکما نور خبر کوم نو دا گستاخی دا شوق چشمی دا بیا وای یا اللہ معاف فرمانا کہ حضرت کے ارشاد سے تعریر ہوا ہے یعنی اے اللہ تو معاف کا دا خط کوم لکھل شوی دے دا حضرت حکم ہو ذکر لکھل شوی دے جھوٹا ہوں کچھ نہیں ہوں دروغجان ام زهیس نیم دا خبر یاد ساتي ته بنیان په خپل دا منی چې موږ دروغجان دروغ وایو دا مفتی دا رشید امن گنگوئی دا وایي چې زه دروغجان یم او محدثی اصول حدیث کې دا مسله ده چې یو راوی وایي چې زه دروغجان یم نو دا روایتونه نه منل کیږي تر څو پورې چې توبه وبنوي او که فرض وکړي چې هغه نبی اسلام باندې دروغ ویلي نو بیا خو توبه نه پاسم دا روایت نه قبليږي موږ به دا یو روایت هم نه منو خدا داغه الله مسکی لکه تعلق دی چې الله پاک بخي کنه بخي خو د نور خلقو چې کوم خبره دی په دې خبرو کې دروغ وې نو بیا که توبه وباسي نو بیا داغه روایت منل کېدی شي او دا گنگوئی صاحب چې کوم دی دنه توبه نه ثابته دا وایي چې دروغ جنم او صرف دا نه وایي یو بل هم وایي هغه تاسو فهماندو دا خبره بیا به کوم چې خیر دی دا خبر په ځای پرېدم تاسو له دا بلم یو درو جانو خایم دا چې کوم خپل ځان ته وایي چې ما درو ویلي دي دا ما سره حکایات اولیاء ارواح ثلاثه دا دو نمونه د کتاب دي حکایات اولیاء مرتوي ارواح ثلاثه مرتوي او لیکل والا ریت اشرف علی تھانوی سے او په دې کتاب کې صفحه نمبر 390 باندې دا حکایت لیکل دي او حکایت نمبر 391 دي 390 باندې په صفحه باندې دا حکایت لیکل شوی دی او په 391 دا حکایت نمبر دی کې د شي تاسو بازار کې یو نسخه وګورئ نو هغه کمپیوټر باندې چاپ شي مکه صفحه مکه رسوي کنه تاسو به دا حکایت نمبر به تاسو ولټوئ کوئی خان صاحب نے فرمایا دا خان صاحب ډېر د دې فکر راوي دي دا امیر خان ورته وایي دا ډېر تاریخ دی کوي دا خان صاحب ډېر خطرناک روایتونه دي کې بیان کړي دي انشاءالله چې موقع ملا شو تاسو به بیانوم کہ مجھ سے مولانا نانوتوی بیان فرماتے تھے دا سند متصل دے دا دبنیانو پا طریقہ بانے کہ نواب قطب الدین خان صاحب بڑے پکے مقلد تھے اور مولوی نذیر حسین صاحب پکے غیر مقلد نذیر حسین محدث دہلوی پا ہندوستان کے
یو غټ عالم تیر شوی دا تقریبا 40 کاله یا دین سوا هغه چې کوم د حدیث درس ورکړی دی په هندوستان کې، او غټ غټ عالمان چې کوم د سلفیانو د شاګردان ټول، لکه تحفۃ الاحوذی والا عبدالرحمن وارپوری، لکه دعون المعبود والا شمس اللہ قاضی عبادیہ، لکه نور، ان میں آپس میں تحریری مناظرے ہوتے تھے. ایک مرتبہ کسی جلسے میں میری زبان سے یہ نکل گیا کہ اگر کسی قدر نواب صاحب ڈھیلے پڑ جائیں اور کسی قدر مولوی نذیر حسین اپنا تشدد چھوڑ دیں تو جھگڑا مٹ جائے. دعوی جی دا نذیر حسین دہلوی او دا نواب قطب الدین مظاہر الحق والا دا دیکھ یو بل سره مناظرے کے دی تحریری. نو یو ځل چې کوم دی چرته جلسہ کی زمانہ کھولے نہ خبر ہوا تھا کہ لوگوں نے نواب صاحب نرمیوں کی اور لوگوں نے مولوی نذیر حسین چې کوم دی خپل تشدد پہ دی، نو دا جھگڑا به ختم شي. دا سے جھگڑا دا روزانہ یو بل باندې ردونه کیږي. میری اس بات کو کسی نے نواب قطب الدین خان صاحب تک بھی پہنچا دیا. وای زما دا خبره چې کومه ده چې نواب قطب الدین دا او رسوله دا خبره یاد ساتي، رسول الله کسان ډیر وي په دې کې ډیر خوان دي. دلته لوگوں نے شیخ امین الله صاحب ته وایي چې تاسو یا څه خبره ده، څه خبره لوگوں نے ملاو شو نه فورن برسیال تا چې هغه دا خبره دا څنګه کوله او دا شی ډیر خوږ دی په دا چغلیان رسول کانا په دې خبرو خلک ډیر ځات خوشالي. بیا وایي چې ما خو هیڅ جرم نه کړی، ما خو صحیح خبر رسول او حدیث بھی ہر کی لا يدخل الجنت نمام خان صاحب تک پہنچا دیا اور مولوی نذیر حسین تک بھی. کوئی دا خبر خان اغا تا قطب الدین خان تا وہ رسول اور نذیر حسین دلوی تم خبر چاہو رسول بے روزگار. مولوی نذیر حسین صاحب تو سن کر ناراض ہوئے، مگر نواب صاحب پر یہ اثر ہوا کہ جہاں میں ٹھہرا ہوا تھا وہاں تشریف لائے. دا وہی جی نذیر حسین خپش ہو خو نواب قطب الدین باندې دا اثر شو چې زه چې چاہتا ہوں چرتا چپاتے کے دما التر آ گیا اور آ کر میرے پاؤں پر امامہ ڈال دیا، اخبر پٹکے زما پا اخبو باندھے غور زور اور پاؤں پکڑ لیے اختے ہونے والے اور رونے لگے اور جرل اور فرمایا بھائی جس قدر میری زیادتی اور خدا کے واسطے تم مجھے بتلا دو. اے زما رو رہا زما جی کما زیادتی تم آ تو خیر لکھا لے رہے کما دا پورا عقائد کا بیان ہو دیکھیے جی کما خبر دا دروغ دا تاسو تاسو کې دا څوک دا خبرونه کیږي زبیر راغله او نیمه خبره بیان کړې مخکې رسونه کټ کړې. میں سخت نادم ہوا سخت چکم دینو ندامت کے پیمانہ شما اور مجھ سے بجوز اس کے کچھ بند نہ پڑا کہ میں جھوٹ بولوں اور ایمان دین علاوہ ہے اسلار مالا پارا نہ ہوا ضرورت دروغ ہوا ہے لہذا میں نے جھوٹ بولا نانوتی ہوئی جی میں نے جھوٹ بولا ماں دروغ ہوئے اگر جو جھوٹا میں جھوٹا ہوں گنگوئی بھائی کہ میں جھوٹا ہوں اور دا بھائی کہ میں نے جھوٹ بولا اور سری جھوٹ میں نے اسی روز بولا تھا. وہی صفا دروغ ماغر اثر ویلی خبر دادا چې یو انسان نه ثابت شو په خپل اعتراف سره چې دروغ ما ویلی دي نو داغه بیا عدالت ساقطي تاسو پر چې توبه نه ایستلې نو هغه بیا کوي ما یو ځل دروغ ویلی دي کنه خبره نه منل کیږي او دا چې کوم دروغ ویلی دي دا د دو کسان نو په مس کې د صلح لپاره دروغ نه دي هغه حدیث کې ثبوت ملاوي کې جائز دی. دا خپل ځان بچ کول لپاره دروغ دي کہ دروغ دا ویلې وی چې نواب قطب الدین ته ویلې چې تعالی خو نذیر حسین خوای اور نذیر حسین ته ویلې چې تعالی نواب قطب الدین خوای نو دا دروغ جائز دي. دا حدیث کې چې کوم ثبوت ملاوي کې دا جائز دی اور دا دروغ چې کوم دي دا وای اور کہا حضرت آپ میرے بزرگ ہیں. اے حضرت تو زما بزرگ ہے میری کیا مجال دی کہ میں ایسی گستاخی کرتا زما سے طاقت ہو جس ما بستا سے گستاخی کرے ہوئے آپ سے کسی نے غلط کہا ہے تاسو سره چا غلط خبره کړې ده غرض میں نے بمشکل تمام ان کے خیال کو بدلا وہی ماٹے کوشش کو نو داغا خیال ہو بدل کو اور بہت دیر تک وہ بھی روتے رہا میں بھی روتا رہا اور ډېر وخت کوم دی هغه جړل مام جړل د چې ډېر لپاره جړل چې دا لاټي چې زما ځان د خلاچي. یہ قصہ بیان کر کے خان صاحب نے کہ جب مولانا نے یہ قصہ بیان فرمایا اس وقت بھی آپ کی آنکھوں میں آنسو بار آئے تھے وہی نانوتی جی کو دا قصہ بیان کر وہ تم جړلې دي نو دا خبره چې کومه نو دې کې وایي چې میں نے جھوٹ بولا ما دروغ ویلو نو دیوبندیانو مشر چا چې د دیوبند مدرسه جوړه کړې دا وایي چې ما دروغ ویلي دي نو دا کذاب باعتراف خود شو نو د عدالت څخه تاسو اصول حدیث وګورئ اختصار علوم الحدیث وګورئ مقدمه الصلاح وګورئ نور نخبۃ الفکر نور کتابونه چې کوم دي تاسو به وګورئ ان شاء الله تاسو پته ولګي چې یو سره وایي چې ما دروغ ویلي دي نو دا اعتراف چې کوم دی نو هغه کذاب جوړیږي دا حدیث موضوع وي بیا نو دیوبندیان چې کوم دي نو خپل دا منلي دي
دا مونږ دا نه و چې دی دروغجن دي، دی په خپله وایي چې مونږ دروغجن یو. دا به سبا څوک ونه وایي چې یاره زبیر خو چې کوم دی نو مونږ باندې فتوی لګولې دي. وګوره زمونږ غټ غټ عالمان چې کوم دي هغه دومره غټ عالمان چې دین خدمت کړی دی او دی ورته وایي دروغجن. دی په خپله چې خپل ځان ته دروغجن وایي نو مونږ څوک وو؟ مونږ خو دفاع نه شو کولی. بیا وایي جھوٹا ہوں کچھ نہیں ہوں، زه دروغجن یم رشید منګنګوي وایي. بیا هغه فضایل صدقات ته رالم، ایسا دوم صفحه 1558 کچھ نہیں ہوں حیث نیما، یعنی دین علاوہ حیث نیما، تیرا ہی ذل ہے ستا ہی ذل سورے دے، ذل وای سوری دا سورے وای کنه پښتو کې ستا سورے دے دا اللہ ته وای، تیرا ہی وجود ہے ستا ہی وجود ہے، میں کیا ہوں کچھ نہیں ہوں، سیما حیث نیما، اور وہ جو میں ہوں وہ تو ہے. وای اے اللہ او آغا چیز ما غتے اور میں اور تو خود شرک در شرک ہے. اور دا خبر ہے کہ مندا زما تے دا شرک در شرک مرکب شرک ہے. استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ. اب عرض سے معذور فرما کر قبول فرمائے. والسلام 1306 ہجری. نو دل دوائی یعنی دے سے مطلب دے عبارت کہ اردو باندې څوک نه پوهیږي نو دې دا مطلب دی چې الله زته ما اته زما او ستا او زما مز کې فرق چې کوم دی دا شرک دی. دا څومره د کفر خبره ده، دا معمولی خبره نه ده، د وحدت الوجود خبره ده. دا هغه حافظ زامن علی جلال آبادی خبره ده. نو دا عقیده دی لري د بنیان د دې په نزدیک خالق او مخلوق کې هیڅ فرق نشته. دا د حواله تاسو اوس وره دا فضائل صدقات دے دا مارکیٹ کی ملاویږي او که صفه باندې لکه دا خبره ملاو نشو نو تاسو مکه رسو به ولټوي کې دې شي نو څه کې فرق دې شي. او ما دې څه کوم مش جوړي دا اوسو کریم دادو مشتاقی میں ما سره دا یو بل کتاب دی، دا کتاب دی فیوزات حسینی، دام د دیوبندیانو معتبر کتاب دی. تحفہ ابراہیمیہ فارسی اور اردو. دا لکھل والا دے رئیس المفسرین عمدۃ المحدثین سند الفقہاء الصوفی الصافی صوفی صافی دے قامع البدع قاطع الشرک مولانا حسین علی الحنفی النشبندی المجددی. دا دا پنجپیر استاد حسین علی امام بچرا والا محمد طاہر پنجپیری استاد دا کتاب چتا لکھلے دے فیوزات حسینی. دا کتابوں کا تو دا چاپ شوی د اداره نشر و اشاعت مدرسه نصرت العلوم گجرانوالا پاکستان کې یو مدرسه ده د بنیانو سرفراز خان صاحب ګخړوي مدرسه ده او داغه یو زوی راغلی دی اوس مونږ باندې ردونه کوي. عبدالقدوس قارن دا دغه مدرسه ده. عبدالقدوس قارن کتاب تاسو د دې حواله به تاسو هم عبدالقدوس قارن تاسو هم دا مدرسه چې کومه ده سرفراز خان صاحب ګخړوي نو تاسو اورځلې کې دي طالبانو احسن الکلام کتاب لکھ رہے فاتح باندې نور انٹر کتابوں نے لکھ رہی تھی بریلیانوں باندې والے دیسو باندې ردود کړی دي. او د دې مدرسه په گجرا والا کې مدرسه نصرت العلوم او دا کتاب چې کوم دی دا ترجمه کول والا او چھاپ کول والا حضرت مولانا صوفی عبدالحمید خان سواتی مدہ ذل العالی بانی مدرسه نصرت العلوم گجرا والا دی. دا د بنیانو دا سفران خاص صفدر مشر ور دی، دا هم دا رور دی سکه رور دی. او دا عبدالحمید سواتی ژوندی دی دوم ډېر کتابونه لیکلي دي. او مدرسې چې ذکر راغی نو تاسو زه خبر کوم چې دا سرفراز خان صفدر د اولاد چې کوم نو نن غز شپه چې کوم د اهل حدیثو خلاف هو کتابونه لیکي تقریرونه کوي او پورا کوشش کوي لګیا دي. او دا کتابونو کې دا یو کتاب لیکلی دی، دا کتاب نوم دی مجذوبانه واویلا او دا لیکلی دی مشهور غیر مقلد عالم مولانا ارشاد القصری صاحب کا مجذوبانہ واویلا بجواب مولانا سرفراز صاحب اپنی تصاویر کے آنے میں از قلم حافظ محمد عبدالقدوس خان قارن استاد حدیث و مدرس مدرسہ نصرت العلوم گجرانوالا. دا سرفراز خان صاحب ترجمہ دے نصرت العلوم مدرس اور دا کتاب زمون خلاف لکھ رہے دا ارشاد القصری خلاف ارشاد الحق اصری خلاف دا پدے کتاب کے صفحہ نمبر 299 یعنی 209 آتیا صفحہ باندې یو عبارت د تاسو مخې دا پیش کوم بیا به د فیوزات حسینی حواله ان شاء الله تاسو. مسله دا ده
چې حنفیانو دا مسلک دی چې یو جنازه وشي بل جنازه نه کیږي. دا جزیه ده چرته ما ته یو مفتی وی چې دا زموږ جزیه ده د فقهاو، دا چرته موږ پرېږدو. ما سبحان الله، تاسو جزیه لپاره دومره ځان وای دی لګیای او په ډېرو مسلو کې تاسو کلیام پرېږدئ. امام حنیفه خبره هم تاسو پرېښدي. او زه وایم اوسما چې دا دیوبندیانو حنفیان نه دي، بریلیان دیوبندیان دواړه حنفیان نه دي. او څنګه نه دي چې د دې عقیده د حنفیانو نه ده. اوس امام ابو حنیفه خدا نه وایي چې رسول الله مشکل کشا دی، علی مشکل کشا دی، عبادت وجود حق دی. نو اوس د دې دا مسلک دی چې یو جنازه وشي بل جنازه نه کیږي. او حدیثونو کې ثبوت ملاوي کې چې یو جنازه وشي نو بل جنازه کېدای شي. نبی اسلام بل جنازه کړي دی، یو خزه مړ شي وا وفات شي وا، نبی اسلام بیا بل جنازه کړو په قبر باندې. او ارشاد الاثری ورته وی حنفیانو ته چې حنفیانو، اے دیوبندیانو، اے بریلیانو، تاسو د څنګه بل جنازه نه منئ؟ تاسو کتابونو کې دا خبره لیکلې ده، کتب مناقب کې سفراز خان صفر هم دا خبره لیکلې ده، سیرت النعمان کې هم دا خبره لیکلې ده، او په نورو کتب مناقب کې چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چې کوم ورځ وفات شو نو هغه ورځ د امام ابو حنیفه شپږ جنازه شوې دي. نو تاسو وایئ چې بله جنازه درېمه جنازه نه کېږي، دلته شپږ جنازې شوې دي. ستاسو مذهب چې کوم دی نو امام صاحب وفات سره ختم شو. او بیا ستاسو کتابونو کې دا خبره لیکلې ده چې شل ورځې دا امام ابو حنیفه جنازه کېدلې ده په قبر باندې. نو دا اعتراض وکړو، الزامي اعتراض وکړو ارشاد الحق اثري په دیوبندیانو باندې، حنفیانو او بریلیانو دواړو فرقو باندې. نو د دې جواب راکړئ موږ. دا جواب تاسو واورئ صفحہ نمبر 299 باندې. اور داوائی عبدالقدوس دیوبندیانو مشر. اور دوسری بات کرنے میں تو اثری صاحب نے بے تکی کی حد ہی کر دی. دا دویمه خبره چې کومه اثری کړې ده دا خود حد نہ تیر وتلے دے، تمہارا بکواس خبر کړې ده. جب وہ ذرا ہوش میں آئے تو ان سے کوئی پوچھے کہ کیا امام صاحب کی جنازہ میں صرف احناف شریک تھے؟ بھائی کله چې اثری صاحب ہوش کې راشي نو دنه څوک تاسو کی چې آیا د امام حنیفه په جنازه کې صرف حنفیان ان شریکانو صرف حنفیانو جنازہ کړی دا؟ دیگر مذاہب بیالکی، مالکی، شافعی اور حنبلی وغیرہ کے لوگ شریک نہ تھے؟ جب وہ لوگ شریک تھے اور ان کے نزدیک قبر پر جنازہ پڑھنا درست ہے اور انہوں نے اپنے مذہب کے مطابق عمل کیا تو اس پر اعتراض کی کیا حقیقت باقی رہ جاتی؟ دا وہی حنفیانو باندې اعتراض نه پکار، دا خو نورو، دا شافعیانو، دا مالکیانو، دا حنبلیانو دای دا جنازه کړي دي. امام حنیفه شپږ جنازه کړي دي، شل ورځې د امام حنیفه په قبر باندې جنازه کړي ده. نو بیا دا اعتراض څه حیثیت پاتې کېږي؟ پوه شوئ تاسو د دغه خبره باندې؟ ها اوس سوچ وکړئ. مونږ وایو چې یاره دا مالکیان خو کېدای شي چې امام مالک هغه وخت ژوندی و، دا امام شافعي رحمت الله علیه خو هغه وخت پیدا نه و شوي. دا شافعیان کوم ضرر کوم کال چې امام ابو حنیفه وفات شوی دی هغه کال کې امام شافعي پیدا شوی، یعنی امام ابو حنیفه په 150 هجری کې وفات شوی دی، 150 هجری کې، او هغه کال کې امام شافعي پیدا شوی دی. نو امام شافعي د پیدایش د مخکې کوم ځای نه شافعیان راغلي دنیا کې چې د امام حنیفه جنازه یې کوله. او دا وایي حنبلي امام احمد بن حنبل د امام ابو حنیفه وفات نه 14 کاله وروسته په 164 کې پیدا شو. نو دا امام احمد بن حنبل د پیدایش نه 14 کاله مخکې کوم ځای دنیا کې حنبلیان پیدا شو؟ دا کوم مسله ده؟ دا خو نوازۃ الوجود دی. دا کوم د دې خو مال نوم نه راځي چې دا کوم مسله ده؟ څومره جاهل دی، بل دا وایي چې جاهل دی او بل باندې خان دی، او په خپله څومره جاهل دی چې د امام حنیفه جنازه کې هغه کسان دی شاملوي چې کوم نو پیدا شوي دنیا کې نو راغلي. چېرته حنبلیان که پیدا شوي نو احمد بن حنبل رحمت الله علیه پیدا شوي وي، عالم به جوړ شوي، چېرته درس به کلاو کړي نو بیا به چېرته دنیا کې حنبلیان راغلي که نه. د امام احمد بن حنبل د پیدایش نه مخکې کوم ځای نه حنبلیان راغلي. نو دا د دی علم دی، دا د دی چې کوم دی نو جهالتونه دي زمارونو. نو دا کتاب د فیوزات حسینی دا د نصرت العلوم د طرف نه چاپ شوی دی، او دا څوکونه وایي چې دا زبیر چې کوم دی نو حضرو کې چېرته چاپخانه جوړه کړې ده هلته دا کتابونه جوړ کړي دي. دا خبره نشته دی. تاسو له یو لطیفه وښیم. ما سره زما چې کوم ملګري راځي نو مسلو تپوس نه کوي، نو زه ورته حدیث ولیکم. کوم یو چې راځي نو حدیث صحیح حدیث ورته لیکم یا قرآن آیت. نو چې چېرته ځي هغه جواب نه راځي. نو زه یو ورځ تنګ شوم،
ما سره یو حدیث راغی ما ته وایي چې یو مسله دی چې دیوبندیانو اعتراض کړی ما خدای یاره نن به چې کوم دی تا ته ضعیف حدیث لیکم پرېږده اوس صحیح حدیثونو جواب نه راځي ما وخندل ما ضعیف حدیث یو کاغذ باندې ولیکلو بیا ما ورته وایي چې ته اوس خپل قلم سره نقل کا بل کاغذ باندې هغه هلک چې کوم دی حاضرو هغه ضعیف حدیث نقل ستاسو خندا لپاره هغه دا حدیث لیکلی دی په دې مسله کې صحیح حدیثونه شته نو مطلب دا دی چې چېرته موږ دلیل پیش کړو بیا جواب نه راځي نو د دې خبرو انشاءالله څوک جواب نشي کولی دا اوس یو ذات حسینی چې کوم دی د دې کتاب صفحه نمبر 88 صفحه 68 په دې صفحه باندې دا ولیکي دا وایي صفحه نمبر 68 باندې الہی بحرمت شفیع المذنبین الہی بحرمت غوث دوراں قطب زمان حضرت شاہ ابو سعید احمدی الہی بحرمت غوث دوراں محبوب رحمان حافظ قرآن و وسیلتنا الی اللہ المجید حضرت شاہ احمد سعید الہی بحرمت حاجی الحرمین شریفین مقبول رب المشرقین والمغربین و وسیلتنا الی اللہ الصمد حضرت حاجی دوست محمد کندہاری بیا وایي اوس خاص خبره دا شروع زګل علماء چې بیا هم څوک اعتراضونه کوي چې دا زموږ عبارتونه کټ کړي الہی دا وایي الہی بحرمت حضرت خواجہ مشکل کشا سید الاولیاء سند الاتقیاء زبدۃ الفقہاء راس العلماء رئیس الفضلاء شیخ المحدثین قبلۃ السالکین امام العارفین برہان المعرفہ شمس الحقیقہ فرید العصر وحید الزمان حاجی الحرمین حرمین شریفین مظہر فیض الرحمان پیر دستگیر حضرت مولانا محمد عثمان رضی اللہ عنہ نو دلتا محمد عثمان چې کوم دی هغه لپاره څومره القاب لیکلي دي مشکل کشام لیکلی دی دا صرف رسول الله ته مشکل کشا نه وایي دیوبندیان دی خو خواجه عثمان ته مشکل کشا وایي خواجه عثمان کې دی چې تاسو نوم نه اورېدلی نو دی د دې مشران که وایي چې فلان کې مشکل کشا دی نو دا خیر دی دا توحیدیان دي او که دا خبره بریلی وکړي نو بیا خبره برداشت نه کیږي یو ځل مناظره وه په بدین کې بدین سن کې هغه مناظرې لا زه تللی وم او ما سره مبشره مدربانی تلو د لشکر طیبه او په اداو کې لیکي او ما سره محمد یشا ګوندلوي تلو قاضی عبدالرشید ارشد ما سره تلو او دغه شان محمد داود ارشد او نور علما تلو مونږه بدین لاړو مناظره اونه شو د بنیانو تخته مدرسه لرالو نو یو د بنیانو مفتی دی مفتی کفایت الله مفتی حبیب الله او مفتی کفایت الله غالبا مفتی کفایت الله نوم دی هغه مفسر راغی مدرسه له وجه تاسو سره مناظره کوم او موږ سره مناظره مدرسه کې وکړه نو مناظره شو هغه خپل خبره کوله زموږ د خبرو یو خبره جواب نه راکړي خیر شپه موږ الته تیر کړه بل راز موږ الته نه روان شو 2 غنټو مزل دی حیدرآباد ته حیدرآباد سنت موږ لاره کې روان یو افرائی کوچ کې ملګری نګورو چې مفتی کفایت الله چې کوم دی په یو موټر سایکل باندې ناشته او یو شاګرد دی هغه موټر سایکل چلی لګیا دی ادم حیدرآباد طرف روان دي موږ خپل گاډي ودرولو گاډي چې موږ ودرولو موږ تاسو کوم مفتی صاحب چاته روانې موږ سره مناظره کړو وای زه حیدرآباد ته ځم نو موږ ورته چې مفتی صاحب تاسو سره موږ حیدرآباد ته روان یو نو هغه شاګرد لکه نه مونږ کنه شاګرد چې دا نه غواړي چې موږ استاد چاته وټکیږي نو مفتی ورته وای چې نه نه دا لیتیس دی ما ټکای نه بیغم اوسه دا کو څوک لیدي چې ته د بنیانو کې راګیر شي بیا به غاخونه ډېر ګران دي نن سبا غاخونه ورته ماتي خیر مونږ هغه مفتی صاحب کې نه ولو بیا روان شو کراچۍ کې دا مفتی چې کوم د سره مخکې زموږ مناظره شوه په جمعه باندې 3 غنټه مناظره شوه انفیان دا وایي چې جمعه نه کېږي په کلو کې په دې مناظره کړو دا مفتی وایي چې خبره دا چې زما په نزدیک په کلو کې جمعه کېږي کلو کې د جمعې چې کوم موزه صلات الجمعه دا کېږي ما خو په ضد مناظره کړو د بنیانو مسله خبره وا ضد کې راغلو ما ځکه مناظره کړو ما خبره تا کړو موږ دا ضد نشته بیا ما غنه تاسو دا اشرف علي تھانوی سے یو عبارت ما غته پیش کړ هغه عبارت مت تاسو سو پوښ کوم هغه عبارت چې هغه واردو نو ما نه دا غلطي وشوه چې ما وته چې دا تھانوی سے دا خبره لیکله ده امداد مشتاق نو سارخ کتا کو لوگوں نے خاموش ہو بیا یو خندل بیا ما ته وی چې کتا سو دا اشرف علي تھانوی سے نوم نه وی چې ما به ویل چې دا مشرک دی نو زه وسو کوم زه صفات ولګم خپل قابل باندې
تقبل او منل چې دا خبره ده شیخ خبره ده خو زمونږ دا کابل مسله ده زه هیڅ فتوا نه لګوم او امداد مشتاق دي اوس هغه عبارت چې کوم مفتی ته ما پیش کړو دا تاسو باوري دا ما سره کتاب د امداد المشتاق الى اشرف الاخلاق دا ټول طالبانو له ملګرو له پکار داري چې دا کلیات امدادیه او د امداد المشتاق او حکایات اولیاء دا کتابونه حضور وخت دا دوه ګران هم دي دا مارکیټ کې ملاوي دا کتاب دا لیکل والا اشرف علی تھانوی صاحب دی اشرف علی تھانوی صاحب دا د دیوبندیانو ډېر حکیم الامت ډېر غټ لکه مولا تیر شوی دی ډېر زیات مانی او مکتبه اسلامیه بلال گنج لاہور نه دا کتاب چھاپ شوی دی اوس بیا چھاپ شوی دی بل مکتبه نه نو دا کتاب مارکیټ کې ملاویږي امداد المشتاق د کتاب نوم دی او لیکل والا اشرف علی تھانوی صاحب د دیوبندیانو یو مستند مولا تیر شوی دی معمولی سره نه دی تو ډېر زیات تعریفات د دیوبندیان بیانوي د دې کتاب صفحه نمبر 117 یوصل اول صفحه ده یوصل اول صفحه او حقائق نمبر 290 حقائق نمبر دا زوار دا شرک اکبر دی او دا خبره چې کومې دي دا شن خبره لکه عرب علماء ته چې رسیدلې دي نو هغه د بنديانو باندې دا شرک فتوا لګولې ده ما ته خیدا کړ ما سره دا کتاب دی القول البلیغ فی التحذیر من جماعت التبلیغ دا عربی کې دی او لیکل والا دی شیخ حمود بن عبداللہ ابن حمود التویجری رحمه الله دا وفات شوی دی دار السمعی ریاض کې دا کتاب چھاپ شوی دی په دې کتاب کې د بنديانو باندې شرک او کفر فتوا چې لګولې ده دا غټ سعودي عالم دا توحیدی عالم د دې وجه نه چې دا عبارتونه ورته رسېدلي دا وائی میں راوی ملفوظات حضرت کی خدمت میں غذائے روح کا وہ سبق جو حضرت شاہ نور محمد صاحب کی شان میں سنا رہا تھا زچ گم دے دا ملفوظات و راوی دا حضرت پر خدمت کے دا روح غذا سبق جگم دے ماں اورولو جب اثر مزار شریف کا بیان آیا کہ بیان خبر راغلا دا قبر اثر کی نکی دا قبر مزار دے قبر کوئی چې زیارت کیږي د دې قبر اثر پکشتا اثر نو دا تو آپ نے فرمایا نو هغه دا خبر وکړه دا خبر کول والا حاجی امداد اللہ دے لکھل والا اشرف علی تھانوی دے آپ نے فرمایا کہ میرے حضرت کا ایک جلا مرید تھا دا جلا او دا خبر ہے دا کمپرس خبر ہے دا لکھن نے نبکار دا ہو فضل خبر ہے لکه بشتی دور کې تھانوی صاحب لیکي چې نکاح نه کیږي نکاح په باره کې شرایط چې کوم د کف نه دی لکه جولا او نائی او درزی او دا کنه دا خبره نشته اسلام کې دا د بنیانو کې ډېر ځل کمپرسی ده او دای په دې باندې یو کتاب ولیکل او مفتی موشفی صاحب په هندستان کې ډېر جګړه جوړه شي و چې دای وی چې دا جنت له بسره سلور قومونه دي پښتانه او سیدان پठान مغل شیخ دا سلور قومونه ډېر بیا جولاګانو غریبانو جلال زمو ورسکیږي او تھانوی صاحب حمایت کړو د مفتی شفیع هغه کتاب چې کوم دی دا کتاب نوم دی نهایات العرب فی غایات النسب او دا کتاب اوس تقی عثماني چاپ کړی دی مو ماته راځه هغه وایي چې کوم خبره وي هغه ما پکې نه استلې چې کوم باندې خلک ډېر ذات خفو لکه جولاګانو نو خلک کار کول ول خلک به جلال چې موږ چرته زو نو حضرت کا ایک جلا مرید تھا بعد انتقال حضرت کے مزار شریف پر عرض کیا دا حضرت جو مرید و جلا دا حضرت کے مڑ شو نو قبر تتے لے دے او دا وائی قبر باندھے کہ حضرت میں بہت پریشان ہوں اور روٹیوں کو محتاج ہوں کچھ دستگیری کیجیے قبر باندھے اولاد دے وہی حضرت زیر پریشان ہے ماں حضور روٹا ہی تھا محتاج ہے ماں زمان دستگیری ہو گئی سب مدد ہو گئی حکم ہوا دا حکم آگے یعنی مراد آدھے جی قبر نواز آگے کہ تم کو ہمارے مزار سے 2 آنے یا آدھ آنا روز ملا کرے گا تا تو روزانہ بد دو آنے ملاوی گی یو آنا ملاوی گا زمانہ کہ آنا دیر کیا ایک مرتبہ میں زیارت مزار تو کیا وہ شخص بھی حاضر تھا یو راز وہ اسم لالو قبر زیارت لا وہ آگا سرے حاضر ہو اس نے کل کیفیت بیان کر کے کہا اگر چکم نے ٹول کیفیت بیان کو ٹول خبر بیان کرا اب بیا ہوئے کہا کہ مجھے ہر روز وظیفہ مقرر پائی قبر سے ملا کرتا ہے مالا روزانہ دا چکما وظیفہ زمان دا قبر دا خود طرف ماتا روزانہ ملاوی گی مکی حشیہ اوپر تھانوی سے وہی حشیہ قولہ وظیفہ مقرر اقولو
یہ من جملہ کرامات کے ہے. دا خبر دا کراماتو کې نه نمونږ وو چې قبر ته تلل او قبر والا نه غوښتل ورته ویل چې دستګیری کوه دا کرامت دی. نو بیا مشرک څه شي بیا بریلیان بس په کومه خبره تاسو وایي چې دا مشرکان دي. زما وروڼو دا څه خبره وي نور خبر مشته اوس ان شاء الله زه دا بیان خپل ختموم او دینه پاسې کوم نه سوال جواب تاسو کولای شئ. تاسو دا زما چې کوم موضوع دی دا موضوع په اړه کې چې کوم سوال جواب وي هغه تاسو کولای شئ ان شاء الله. نور د حدیث مبارک اصول حدیث اسماء الرجال مبارک او دا شان چې کوم اختلافي مسائل دي لکه رفعین یا نور دا تاسو کولای شئ ان شاء الله. کما تا جواب معلومي نسبا تاسو ته جواب بیانوم او که معلوم نه زه بیا ان شاء الله تحقیق کوم. زه به مال پته شته دا خبره یاد ساتئ چې هر انسان لا دا ټول خبرو چې کوم دنو علم نه ټول خبرو علم سره الله ته دی. نو اوس شیخ صاحب تاسو څه خبره کوي زه بیا راځم ان شاء الله. نو بیا څه حواله چې کوئی پاتې شي دغه تاسو بیان کوم او باقي سوال جواب تاسو ځان سره ولیکئ. نو الله چې بیا راشي خبره دا ټوکی نه دي دا د دین خبره ده یا جنت یا جهنم دې لپاره دا موږ خبرې کوو. دا اوس ما سره کتاب دې دا حواله پاتې شوې دي زه دا زر تاسو اختصار سره دا حواله کوم. دا فضائل درود دی دا تبلیغیانو دا کتاب دی دا زکریا صاحب لیکل دی دا مارکیټ کې ملاوي دارالرشاد په دې کتاب کې دا لیکي دا اوس ووري صفحہ نمبر 121 باندې آخر کې اے رسول خدا نگاہ کرم فرمائیے اے ختم المرسلین رحم فرمائیے آپ یقیناً رحمت للعالمین ہیں. ہم ہر ماں نصیبوں اور ناکامان قسمت سے آپ کیسے تغافل فرما سکتے ہیں. بیا مکی لکھی یولس نمبر باندھے عاجزوں کی دستگیری بے کسوں کی مدد فرمائیے اور مخلص عشاق کی دلجوئی و دلداری کیجیے. یعنی نبی علیہ السلام تو جتا سے مدد ہو گئی میں سر پڑھائی دا اوس ما سره کتاب دی دا یو پر ادله کامله ته تقلید مسله ما چھړل نه ده بالکل ته ودیو جو نور څه مختلف دي تقلید مبارک دی یو خبر وره اوس ما سره دا کتاب دی ادله کامله دا لیکلو والا دی محمود الحسن اسیر مالټا دیوبندی نوم درغله دی په دې کتاب کې صفحہ نمبر 78 باندې دا خبره لیکلې ده. یو الحدیث عالم دا هغه نوم محمد حسین بټالوی مولانا محمد حسین بټالوی هغه یو اشتهار چھاپ کړو او اشتهار کې ویلیو حنفیانو ته دیوبندیانو بریلیانو ته چې تاسو تقلید په وجوب باندې دلیل وخی تاسو سره څه دلیل دی د تقلید په وجوب باندې دا مطالبه کړو. دا مطالبه صحیح ده که غلطه ده؟ دا کې دی شي کنه چې وجوب باندې یا نور چې کوم مسله یې کنه کسو کوئی عدم وجوب دی نو هغه موږ دلیل غواړي موږ ورته دلیل ورکو نو موږ مطالبه کوو. نو د دې جواب اورئ صفحہ نمبر 78 باندې دی لیکي آپ ہم سے وجوب تقلید کی دلیل کے طالب ہیں. ہم آپ سے وجوب اتباع محمدی صلی اللہ علیہ وسلم وہ وجوب اتباع قرآن کی سنت کے طالب ہیں. تمونږ د تقلید وجوب غواړي امونږ ته نه دا ثبوت غواړو چې قرآن منل چې کوم دی واجب دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره منل دا واجب ده. نو بټالوی څه جواب ویلو؟ بټالوی ورته چې دا خبر هغه انسان کړي چې کوم کلمه وایي یو انسان چې کلمه وایي کنه هغه دا مطالبه نشي کولای چې وجوب قرآن او وجوب حدیث دلیل پیش کړي. دا یو صحیح دا خبره کولی شي دا هندو څه خبره کولی شي دا کلمه وایي او بیا موږ نه مطالبه کوي علی حدیث نه چې تاسو سره څه دلیل دی چې قرآن باندې عمل کیږي او حدیث باندې عمل کول پکار دی واجب دی. دا ما سره یو کتاب دی اشرف السوانح دا ډیره زړه نسخه ده دې ته چینجیم لګیدل او زما لبرېری کې او زما لبرېری کې د دوبنیانو کتابونو چې کوم دي اکثر چینجیا ولګي وینو تر اوسه پورې د حدیث یو کتاب ته نه لګیدل پته څه وجه ده دا ولګیدل او په دې کتاب کې چې کوم دی نو صفه دعا والے تاسو خایما صفحہ نمبر 12 ہاں صفحہ نمبر 12 دا زړه نسخه ده شروع کی دا وایي چې دا خانوی صاحب دا واقعه بیان کړی دا چې زما وایي نیکو چې کوم دی پر دادا د نیکو پلار
دا یوزا کی وجہ شو ہوئی شہید شو بیاوائی شہادت کے بعد ایک عجیب واقعہ ہوا. شب کے وقت اپنے گھر مثل زندہ کے تشریف لائے اگر جی مرشو ہو جلے شو اگر جوندے شو اور آگے کور لا اور اپنے گھر والوں کو مٹھائی لا کر دی اور فرمایا کہ تم کسی سے ظاہر نہ کرو گی تو اسی طرح روز آیا کریں گے. گھر والوں نے مراد دے ددو نیا دادی داغا گھر والے تھی نا خد دا وہی کہنا جی تو نور چاہتا تھا خبر نہ کہ جی دا راضی. لیکن ان کے گھر والوں کو یہ اندیشہ ہوا کہ گھر والے جب بچوں کو مٹھائی کھاتے دیکھیں گے تو معلوم نہیں کیا شبہ کریں. انہوں نے ظاہر اس لیے ظاہر کر دیا اور پھر آپ تشریف نہیں لائے. یہ واقعہ خاندان میں مشہور ہے. دا خبر ہے دی خاندان کے مشہور ہے دا کہ دا تھانوی سے نکو چکم دے دا یوزا کی وجہ شو پس مرگا جوندے شو بیا کول لگا دے اور مٹھائی زان زرا وڑے وا اور دا تھانوی سے نیال مٹھائی ور کړی دا او هغه ماشومان مٹھائی خړلې دا نو بیا خبره خلکو مکه دا کړ مونږ وایو چې کله چې څوک راغلی خدا نیکو نو بل څوک وي او دا اوس صفا ځکه چې انسان چې مرشي کنه هغه دنیا نه راځي. او دا کتاب چې کوم دی صفحه نمبر 19 باندې 17 باندې دا خبره لیکل ده. خلاصہ دا دا ثاني وایي چې زمان د پلار اولاد نه کېدو کوم یو چې پیدا کېدو هغه به مړ شو نه ژوندې پاتې کېدو. نو یو مولا یو پیر ته تاسو کو چې څه وجه ده. نو پیر وایي چې عمر او علی کی کشاکشی میں مر جاتے اب کی بار علی کے سپورٹ کر دینا زندہ رہے گا. نو دا دای خو پوه نه شول خو هغه مور چې کومه دا تھانوی صاحب هغه پوه شو. هغه وایي چې مطلب دا دی چې لڑکیوں کے باپ فاروقی اور ماں علوی اور اب تک جو نام رکھے گئے وہ باپ کے نام پر رکھے گئے یعنی فضل حق وغیرہ. اب کی بار جو لڑکا ہوگا اس کا نام ننہال کے ناموں کے مطابق رکھا جائے جس کے آخر میں علی ہو. یعنی ددن مور دا پوه شوی دا چې مراد دا دی چې کوم یو زوی پیدا کیږي نو نوم کې علی پکار دے اشرف علی اکبر علی فلان علی. ابو صاحب یہ سن کر ہنسے اور فرمایا کہ واقعی میرا یہ مطلب ہے. لڑکی بڑی عقل مند معلوم ہوتی ہے. پھر فرمایا کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس کے 2 لڑکے ہوں گے اور زندہ رہیں گے. ایک کا نام اشرف علی خان رکھنا اور دوسرے کا نام اکبر علی خان. دا مولا چې کوم دنو مخکې ویلي چې دا 2 با الکان پیدا کیږي 2 بچون دي تانوی صاحب. دا یو کتاب دی محمد دې په حواله تاسو ډېر ورته دي دغه دې ځاد په دې کتاب شروع کړه وایي چې مونږه په فروع کې فروعي مسائل کې حنفیان جو او په اصول عقاید کې مونږه د ابو منصور ماتوریدی او ابو الحسن بشری پیروکاران جو یعنی دای دا ماتوریدی او اشری مقلدین دی په اصول کې او په فروع کې حنفیان. نو زمونږ استاد سید بدیع الدین رازی رحم الله دا خبره کوله هغه وی چې تاسو دا امام ابو حنیفه اصول ولې پریښي دا امام سے اصول خنو که خنو نو بیا فروع څنګه دي او که فروع څنګه خو نو تاسو هغه اصول پریښي دي او دا اشری ماتوریدی په اصول باندې دي. نو دا څه خبره ده یا دا کې دیشي چې تاسو وایي چې امام سے دا اصول او تعلیم نه ورکړي افرو باندې بیا عمر ولې ځای کو. دا ما سره د تھانوی سے کتاب دی الفاظات الیومیہ دا کتاب د لوستلو ځای دی. دغه ډېر لطیفه دي لطیفه یو خیم د کتاب یو لطیفه وورث د تھانوی سے په دې کتاب کې دا خبره لیکلې ده چې یو ورځ زمونږ یعنی دای چې کوم دی نو په اوړي کې بهار خوب کولو او زمونږ مسه غریبان خلک یو کنډیشن چاته لګېدلې دي په کورونو کې لکه کوټه وي او چاپیره دیوالي او سین چې کوم نه سین کې خلک اکثر وته کېږي په اوړي کې تاسو هم دا ملګری چې کوم داسې کې دي دغه حساب کورونو کې. نو دی وایي چې مونږ بهر به وته کېدو د مور د پلار د رونه نو بهر د لکه دا برامدا شو دا کوټه دا بهر چې کوم غولې دي کنه اسمان نه لګونه یخ لکه پخ بروزي وګ دی لپاره. نو وای یو شپه چې کوم د ما دا کار کړی ثانوي وای چې سلور کټونه چې کوم د لاندې نه ماتړلې چې تر پړې پیدا کړي رہے کنه اټولې تړلې دي کټونه چې وتړل نو چې شپې چې کوم د باران راغی ورځ رااله باران شروع شو. دی وای چې زما مور او پلار چې کوم د کټونه چې راکې نو نکېږي سلور کټونه تړلې شوې دي او چرته کېږي. نو هغه منډه وای شابه وای چړو لټو هیڅ نه کولاوي دو. نو بیا چې کوم د دې ټول وای مورم لنده شو پلارم لون شو کټونه هم لاندې شول او په ګرانه باندې هغه بجلی هم نه و چړم نه ملاوي دا هغه بیا پړې کټ کړې دي او بیا دنه بیا ثانوي څخه ټکولې دي. نو دا خبره په دې کتاب کې لیکلې دي. نو په دې کتاب کې دا یو د شرک حواله تاسو هم کړئ. دا په صفحه نمبر 107 باندې
دې کتاب لس جلدونه دي. یو لسم جلد کې صفحه نمبر 107 باندې او ملفوظ نمبر 88 باندې دا وایي فرمایا کہ اس باب میں ارواح کی مختلف حالتیں ہوتی ہیں. بعض کو تصرف عطا ہوتا ہے بعض کو نہیں, جیسے ملائکہ کی حالت ہے. یعنی ارواح روح جمع دا ارواح چکم دی بعض اللہ تصرف میں لاوے گی, تصرف اختیار کوي یو انسان په خپل اختیار باندې یو شی یو ځای او چت کی بزا کی دي نو د دې په نزدیک ارواح الله تصرف میں لاوے گی, تصرف او دا عقیده چکم نه پریان لري. دا ما سره کرامات امدادیه ده. دیکھیے یو واقعہ لکھلے دا چې یو دیوبندے سره د نور ملګرو یو جهاز کې روانو, وو جهاز کې لاره کې چې کوم نه طوفان راغی او دومره طوفان او چې جهاز او چته درو راځي ته خطر دا چې دا ډوب شي, هغه ډیر زیات و شریدو چې چته موږ غرق نشو. دا د دې کتاب صفحه نمبر 35-36 باندې 15 او شپږ د باندې خبره لیکل. نو هغه وخت چې کوم دې څه خبره کړې ده دا وایي کہ جب انہوں نے جب دیکھا کہ اب مرنے کا کے سوا کوئی چارہ نہیں, اسی مایوسانہ حالت میں گھبرا کر اپنے پیر روشن ضمیر کی طرف خیال کیا اور عرض کیا کہ اس وقت سے زیادہ اور کون سا وقت امداد کا ہوگا. پیر تا خیال کرے دے اب تو ویلی دی کہ اس دا وقت دن کوم یو وقت سادہ امداد خا جہاز دا اگر طوفان نہ بار ہوا تو او دلته دا پیر چې کوم دی سهار مرید هغه مالش کوي, چاپی کوي لګیا دی, چاپی چې کوي نو ګوري چې ملای خوګه ده. نو پیر نو تاسو کو چې حضرت صاحب دا تاسو ملا خوګه شوی ده, تاسو چې تتلی هم نه څه شوی دي هغه هم به نه وي. نو ډېر چې اصرار کو نه ورته وي چې ستاسو یو رور دی هغه جهاز ډوبېدو, نو هغه چې आवाज کو زور سره دما لاندې نه چې کوم دی وونه جهاز او چت کړی دی چې دا ملا بال ته چرته خوګه شي وي پوه. یعنی زر دو ذرا میل لره چې کوم دنو هغه مولا تله دي او مصیبت کې او کفار څنګه مشرکین غریبا چې کوم دنو الله پاک د مخلصین له دین الله پاک د دعا کوله طوفان کې او دلته زمو ملګری دو بنیان چې کوم دی د پیر روشن ضمیر ته چې کوم دی आवाज کوي. دا شاندار شمائم امدادیه چې کوم دی دا هم ډک دی د دغه خبرونه د شرک او وحدت الوجود خبرونه. ها دا یو بل کتاب دی قصائد قاسمی دا نانوتوی صاحب قصائد دی ددی قصائدو صفحہ نمبر 8 صفحہ نمبر 9 سے اشعار اوري زما به خبر پوری گئی کنا مدد کر اے کرم احمدی کے تیرے سوا نہیں ہے قاسم بے کس کا کوئی حامی کر. نبی علیہ السلام تو جستان علاوہ بول سو حامی نہیں زما دیا ہے حق نے تجھے سب سے مرتبہ عالی, کیا ہے سارے بڑے چھوٹوں کا تجھے سردار. جو تو ہی ہم کو نہ پوچھے گا تو کون پوچھے گا, بنے گا کون ہمارا تیرے سوا غمخوار. بیا مکیوائی رجاؤ خوف کی موجوں میں ہے امید کی ناؤ, جو تو ہی ہاتھ لگائے تو ہوئے بیڑا پار. امیدیں لاکھوں ہیں لیکن بڑی امید ہے یہ کہ ہو سگانے مدینہ میں میرا نام شمار. تا نبی علیہ السلام تو آواز نہ کہ او اللہ مچا تا لوگوں نے حوالے کا صلاح دے جاتی دا حوالے رے مجدا پاتے شي. ما سره دا یو کتاب دی ماستر امین وکاړوي دا یو غټ بولا تیر شوی دی. اوس تاسو به کې دې چې د کتابونو او لیدلې وي. دا امین وکاړوي دا تجلیات صفدر دی, دا اول جلد دی, جلد اول په دې کې دا خبره لیکلې ده دی وایي چې زما دا صفحه نمبر 72 باندې جلد نمبر 1 صفحه نمبر 72 باندې دی وایي چې زما دا پلار چې کوم دی اولاد نه ژوندې پاتې کېدو. نو یو پیر راغے هغه ورته وی چې ولی محمد گھبراؤ نہیں, تم اللہ کے فضل و کرم سے 7 بیٹوں کا منہ دو گے اور ہاں یہ نیت بھی رکھو کہ مجھے اللہ بیٹا عطا کرے تو میں عالم بناؤں گا. اس کے بعد میں پیدا ہوا اور میرا نام انہیں بزرگوں نے محمد امین رکھا اور اسی طرح میرے بعد 6 بھائی پیدا ہوئے اور والد صاحب نے باقی 7 بیٹوں کا منہ دھویا. یعنی پیر ورته ویلی وہ جدو پلار تھا چې ستابا وہ زامن و پیدا کیږي وہ الکان او وہ الکان پیدا شو او ټول به ژوند دي. دا امین وکړ چې کوم دې ډېر لوی ګستاخو دغه دا تجلیات صفدر چې کوم دغه په دستخطونو چاپ شوی دی شروع کې دغه چته مالی دلی دی اول کې یا دویم جلد کې او اول پیری چوسی کی پہلی جلد شروع دی فرماتے صاحب دیکھیے دستخطونه دغه دغه شته
دا کتاب چې کوم چھاپ شوی دی یعنی دا د خاتم دی دا محمد امین صاحب دره یعنی دا سباله څوک انکار نشي کولی چې دا خبره لکه امین وکړوي نه لیکلي د دې کتاب صفحه نمبر دا پنځم جلد دی صفحه نمبر 488 باندې دا خبره لیکلې ده او دې کې یو مضمون دی غیر مقلدین کی غیر مستند نماز اور د دې مضمون نمبر دی نمبر 196 اگر صحیح مسلم کی یہ حدیث دے کہ نبی علیہ السلام فرمائی کہ کتا سامنے سے گزر جائے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے اس پہ مکھی تیرشی نموز ہو ماتی گی اور ددی حدیث سے مزاق گئی پدی حدیث تو کا گئی نو دا خبر اس امین کا وزان نہ لکھ دا دا واو رہی دا معاذ اللہ زما الفاظ نہ دی اللہ پاک دے دا نقل کفر میں اللہ پاک دے ماں معاف کی امین اکاڑی دا وہی لیکن آپ نماز پڑھاتے رہے اور کتیا سامنے کھیلتی رہی کتیا اسپائی رہی یعنی نبی علیہ السلام موز پڑھاؤ لو اس وقت کے یہ اسپائی چکو میں نے لوبے کو دے اور ساتھ گدی بھی تھی یہ خرم اثر ہوا دونوں کی شرمگاہوں پر بھی نظر پڑتی رہی تو نبی علیہ السلام نظر سرگا تو دوڑوں پر شرمگاہ باندھے پر ہوتا معاذ اللہ دا خبرہ ڈیلی کی اور دا سامنا دا نہیں تھا حدیث کی خبرہ تو تاسو بخلا غور ہو کہ یہ انسان کہ ایسے موز پڑے دی موز کے انسان اللہ سے رابطہ ہوئی اخبر لگا مکھی سجدے جائے گوری اور موز نہ علاوہ چکم دینوں کا سوک خو بری یا سپئی بری نہ شرمگاہ تھا شاہ خیال نہ کی اور ڈیر گندا پلیس سڑے دا خیال تھی اور دا نبی رسام پورے سمرا دا تہمت لگو لے دے سمرا دا کفر خبر رکھ دا خوش اور دا بنور کتابوں کو بشتا مجموعہ رسال کی دا خبر ہے آگے اس لے دا امین اکاڑوی یو بل خبر ہوتا سو خیم دا خندا خبر ہوتا یو نیو پکې لطیفه راځي څوک او دا لطیفه د دې د وجه نه دي دا کتاب چې کوم دی مجموع رسال ما سره اول ایډیشن دی دا اوس نوې چاپ شوی دی نوې ایډیشن کې دا خبره شته خو کې دې چې مخکې رسوي کړم تاسو لیدې شي په دې کې صفحه نمبر 156 اول جلد کې او اچھا مسئلہ دادا جی آل حدیث وائی جن آمین اوچت ویل پکار دی پدے کہ آل حدیث دلائل پیش کئی اگر دلائلوں کے یودا ہم دے چی عطا بن ابی ربا وائی جی ما 200 صحابہ کرام بس موس کرے دے آگی با آمین بالجار وے نو ددے جواب ورکی ماسٹر میں نکالی سے شیخ سے وائی کہنے لگا کہ عطا نے 200 صحابہ کو آمین کہتے دیکھا میں نے کہا کہ سرے سے یہ ہی ثابت نہیں کہ عطا کی ملاقات 200 صحابہ سے ہوئی ہو اور یہ تو بالکل ہی غلط ہے کہ ابن زبیر کے وقت تک کسی ایک شہر میں 200 صحابہ موجود ہیں دا وہی کہ دا قطن ہو ملاقات نہ دشوی 200 صحابہ کرام مثلا تو شوی تو خبر ہے اس ددی کتاب مسئلہ رالا مسئلہ پر جنازہ کے دا قرات رالا مسئلہ پر جنازہ کے 263 ہاں جی دای وہی کہ پر جنازہ کے قرات نہ پکار اور عطا بن ابی رباح نے یہ قول دے کہ قرات نہ پکار نو دلتا دالے کی صفحہ نمبر 265 باندھے عمدہ کتاب یو دے مکہ مکرمہ بھی اسلام اور مسلمانوں کا مرکز ہے حضرت عطا بن ابی رباح یہاں کے مفتی ہیں 200 صحابہ کرام سے ملاقات کا شرف حاصل ہے التوائی جس سرے سے ثابت نہیں ہے التا مطلب مسئلہ تھا اور دلتا جنازہ کے فاتح مسئلہ کہنا تو دلتا وجہ ثابت ہے نو دئی چکم نے دین سرخ خان دی تو کہ کہی گئی یہ کتاب دے کسر کابر دام دا حوالوں نے ڈک دے اما سر ٹیم نہیں گورے یاد ساتھی دا حوالے ما پخبل لٹولی دی او کلا کلا سفر کے اتا کلی کی اخبار الابراری کی خدا حدیث کتابوں نے مانے سخت مصروف ہے اللہ فضل سرا تقریبا دا 500 نزا کتابوں نے ماو لکھل پسنن نبی داؤد ترمذی نسائی ابن ماجہ باندے پا عربی کی ما حاشیہ لکھلی دی تخریج و حاشیہ شوی دی اور دا شان نور کتابوں نے موطا مالک وغیرہ شوی نو دا سفر کے چلتا دا کتاب لو لما یا تاسو چولو لینتا کہ دہی تاسو وڈیرے والے اوپر سے پدے کتاب کی وائی صفحہ نمبر 10 باندھے دا وائی جی ایک آدمی ببارہ کے پھر ایک زمانے میں آپ نے شادی کی اولاد بھی ہوئی مگر اولاد زندہ نہ رہتی تھی جو بچہ پیدا ہوتا تھا وہ 3 مرتبہ حق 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 کہہ کر مر جاتا تھا کہ پیدا شنو حق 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 رے دا تصور دا شانی ایک مرتبہ آپ کی بیوی اس حیران کی وجہ سے کہ اولاد زندہ نہیں رہتی آپ کے سامنے روئی آپ نے فرمایا اچھا اب جو بچہ پیدا ہوگا وہ زندہ رہے گا چنانچہ پھر جو بچہ پیدا ہوا اس نے حق حق نہیں کہا اور زندہ رہا نہ فضول خبر ہے پتہ کہ اندر دروغ مسئلہ ہوا
دا اشعاب ثاقب حسین احمد مدنی کتاب دے دیکھیے شیخ الاسلام محمد بن عبد الوهاب رحمۃ اللہ علیہ نوم تاسو ورته دے توحید دعوت خور کړي دے سعودي عرب کے اوپر عربستان کے ډېر لوی امام او مجاهد او دا غو مبارک وای سو دا اشعاب ثاقب دے دا حسین احمد مدنی کتاب صفحہ نمبر 42 باندې دا وای چې داغه دے الحاصل یعنی خلاصہ وہ ایک ظالم و باغی خونخوار فاسق ہوتا دا محمد بن عبد الوهاب مبارک دا وای چې ظالم باغی خونخوار فاسق انسان او په خپل چې کوم نه دی وای عبادت وجود حق دے علی مشکل کشا دے رسول اللہ مشکل کشا دے قبر والا چې کوم نه دستگیری کوي او دی بالکل صحیح دی دا توحید جان دی لیکن دا خبر اس مختصر صحیح دے 16 دیر زیادہ دیو پروگرام با انشاءاللہ بیا با انشاءاللہ کی دنیا با کذا جو دے دا سوال دے ما تقولو فيما يقال الساقط عن الحق الشیطان اخرس هل هذا حدیث ام لا اخوكم اوسف انا فيما هذا لا يصح هذا یعنی هذا الحدیث لا اصل له فيما ارى واللہ اعلم علم عطب مولوی صاحب ایسے بعض الفاظ شرکیہ علیہ حدیث کی تعاون ملتے ہیں پھر اس کے ساتھ کیا کریں گے دا چکم الفاظ ماساس مخی پیش کری تھی لکہ علی مشکل کو شاہ دے رسول اللہ مشکل کو شاہ دے دا کا چرتا علیہ حدیث کتاب کے ملاوش ہو منگا با اعلان کے اوپر آتا گنا منگا وہ چاہا سری شرک کولو آگنا منگا بریو زمونگا حیث رابطہ نشتا اگر سر حیث محبت نشتا حیث تعلق نشتا دا از مونگا عقیدہ دا ایمان دے اور دا بنا کو چې مونگا وجه حکیم الامت دے اگر شیخ الکل دے او پتہ نہیں څومره القاب دی او اصل محبت هم کو مونږ سره کینی نه بیا وچ نه دا خبره مونږ نه منو مونږ عقیدہ صحیح ده دا خبر خوشیاګان کوي زمونږ یو ملګری دی اهل حدیث شیاګانو نه اوس ملګری دی هغه وایي چې کوم وخت چې زه خپل رشتہ داران چې کوم دی هغه سره یوازې ایمان دی وایي چې دا قران مونږ نه منو دا دروغ دی دا قران بدل شوی دی اصلي قران په دغه امام مهدی سره دی او کوم وخت نور خلک وین دی چې وګوره مونږ دغه قران منو دغه قران مونږ منو دی چې کوم مونږ باندې اعتراض نه کوي نو دا خبره چې کوم دانو هغه مونږ برات او دا شان دا خبره یا ستې د بنیان مړشي د برات اعلان نه کوي دا خو غټه خبره دی د وړه خبره دی نه مراد اعلان نه کوي لکه څنګه اوس ګورئ انور شاه کشمیری وایي چې تراوی او تهجد یوم مزده او نبی علیہ السلام اتر کا تراوی کړی دي شل کا د نه ثابت نو دا خبره دی کلم نه من انور شاه نه هغه باندې کلم رات نه کوي دا بنوي چې مونږه انور شاه دا خبره غلطه خبره کړی دا شیخ صاحب دا عقیدہ څنګه دا چې الله پر مکان کې دی دا عقیدہ بالکل باطل ده دا د جهمیہ او دا د گمراه خلکو دا امام ابن جوزی په تلبیس ابلیس کې دا خبره لیکله دا په نورو کتابونو کې او صحیح عقیدہ دا دا چې الله پاک په عرش مستوی دی دا هو اسمانونو د پاسه په عرش الله پاک مستوی دی او دا عقیدہ چې الله پاک په هر ځای کې دی دا بالکل باطل عقیدہ دا دا د گمراهانو عقیدہ دا د جهمیہ عقیدہ دا او افسوس دا دی چې زمونږ دا دیوبندیان ملګری چې کوم دی دای د جهمیہ عقیدہ دی تقریر ترمذی کې تھانوی سے دا خبر لکھل ہے دا چې متأخرینو دا جهمیہ مسلک اغیسته دی او په دې باندې دی فتوا ورکړي دا تفصیل تاسو کتابونو کې لیدئ شي او ائمه کتابونه لیکلي دي لکه امام زاوی کتاب العلول للعلی الغفار نو کتابونه محترم تعویلات دینوں کچھ لوگ کہتے ہیں اس کی اور متعین شرح ہے متعین شانیں ہیں نہیں پوچھے نہیں زیم نے پوچھے احساس الفاظ سے مطلب دے خبر ادا کہ متعین یعنی اللہ پاک نور شانو نہ ہوتا متعین دا اسی الفاظ دی دا اللہ مبارک دا قرآن پاک نہ حدیث صحیحہ نہ متواتر نہ اور صحابہ کرام نہ تابعین نہ محدثین نہ حتیٰ کہ دا خو ثابت خبر ہے حتیٰ کہ امام فنم دا روایت دے کہ اللہ پاک دا وہ آسمان دا پاسا دا عرش پر مستوی دے سنگا دے کما یلی کو بشانی ہی کما یلی کو بجلالی مخلوق سلام تشبیہ اور کو خود دے انکار کول کہ اللہ نہ دینا امام حنیفہ نہ تکفیر مروی دے
شرع عقیده تاوی تاسو ګورئ نور کتابونه او دا ډاکټر اسرار یو گمراه سره دی، هغه دا تعویلات او نور چې کوم کړی دي دا مونږ ته پته دا حلولی دی، د دې خبره بالکل صحیح نه دي. ها دا خبره دا شرع قائد کی صفات سلبیہ راوړي جلالین به عرض ولا جوز په دې باندې نه پوهیږم دا شیخ حمید صاحب ته پوښتنه دا منطقي اصلاحات کوم دي او دا منطق څه فضول شي دي. محترم شیخ مجاہد وایز ابن عمر سره لس کاله او معرف دین نه دی لیدل، دا پښتو لوګو نه صحیح لیکل شي. دا ډاکټر شمس الدین رحمه الله مولانا هغه وایي چې دا طیب چې کوم دی دا پښتو صحیح نه وایي لکه کوستانیانو ته موږ نو خرابو. دا حدیث چې کوم دی دا اوس حدیث باندې دا خبر وریوس. دا مجاہد وایي چې عبد الله بن عمر پس ماموس کړی دی، دا مجاہد نه دا څوک روایت کوي، موږ هم مجاہد نه دی لیدل. دا چې حدیث کتابونو کې دا خبره لیکلې لکه تحوی لیکلې به ایمانی الله کې، نو د دې خبره راوی چې کوم دی ابو بکر بن عیاش دی. ابو بکر بن عیاش راوی چې کوم دی په دې باندې ما تحقیق لیکلې هو هغه چھاپ شوی دی په الاسلام کې او زما کتاب نور العینین کې، دا ضعیف راوی دی. د دو حدیثونه صحیح بخاری کې مشته خو متابعات او شواهد کې دي، هغه ټول حدیثونه د شل حدیثونه دي ټول په متابعات او شواهد کې دي او جمهور محدثین وته غلط وایي، د شاګردانو وته غلط وایي او دا د اختلاط نه پس دا حدیث بیان کړی دی. نو دا حدیث صحیح نه دی، ضعیف حدیث دی او په ضعیف حدیث باندې مسله چې کوم دی نه نشي ودی او د دې په مقابله کې نافع وایي صحیح بخاری کې دا حدیث دی. نافع وایي چې عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنہ فیدین کولو رکون مکیم رکون رستم او امام حمیدی مسند حمیدی کی دا حدیث لکھل ہے اور امام بخاری جزء رفع الیدین کی اور دا امام بخاری کی کم الفاظ وستا سب کی بیانما کہ عبداللہ بن عمر کا سو او کا تو رکون مکہ اور رفع الیدین نہ کینو غب ہے وہ پکانو والے گٹو والے کیا نظریہ وعدہ تو فقط ایک نظریہ یا عقیدہ سے رکھتا ہے فطر وجود اور شہود و علوم میں کوئی بھی عقیدہ رکھ سکتے ہیں. یہ علماء اسلام نے یہ عقیدہ سے معلوم کیا حکم ہے، کیا حکم ہے؟ یہ نظریہ وحدت دا یو نظریہ دا عقیدہ دا ہر عقیدہ و نظریہ یو شے او وحدت الوجود وحدت شہود دا دو نمونہ یو عقیدے دی دا اسی دا یعنی بعض علماء کړي دي اصل پکې فرق نشته دی او حلول دا عقیدہ ساتل نه دی پکار دا کفر او شرک مشرک او دا دنه برات اعلان کړی دی شرک او کفر کړی دی. تاسو ابن ریوان جرلی دیشی په لسان المیزان کے میزان الاعتدال کے اور نور کتابوں خصوصاً حکم وګورئ او فتوحات مکیہ نو تاسو تبد د حالات معلوم شي او خاص طور باندې محدث برهان الدین البقائی کتاب دی خپل کتاب دی تنبیه الغبی تاسو اشته شیخ کم مدة للمسافر المکانی والزمانی ان يكسر الصلاة فيها بالدلائل لان في هذه المسألة نريد وضوحا وافيا. یعنی مراد دا دے چې مسافر چې کوم دی نو څومره سفر څومره میل سفر چې کوم دی نو کثر وکړي دا مراد دی کې دی او دا جواب عربی ورکوم کا پښتو کوم پښتو ها ما وایي چې دی یعنی انا فيما من الله علي استطيع ان اتكلم معكم باللغه العربيه وهذا فيما من الله علي لكن زه خپل ځان دا او چتول نه غواړم انسان دی هغه خطا کی یار انسان نه خطا کی زما په نزدیک دا مسله چې کوم د دې کې راځي دا خبره ده چې یو لس میلا کا سفر اراده لري چې یو لس میلا وځو زم پاکستان نو دا به کسر کی دلیل هغه صحیح مسلم حدیث دی چې انس بن مالک رضی الله تعالی عنہ تاسو کړی شو کسر صلات مبارکه صحیح مسلم صلاۃ المسافرین کی هغه وی چې کان اذا خرج ثلاثه اميال و ثلاثه فراسخ شعبه الشاک یشاک شعبہ راوی ته شک شوی دی چې نبی علیہ السلام درې میلا یا نه درې فرسخه نه میلا چې سفر کولو نو کسر صلات موږ به کسر کولو نه میلا د عربو نه میلا پاکستان یو لس میلا جوړیږي هغه لونه پکې غزونه زیات دي نو د دې وجه نه یو لس میلو والا دا خبره چې کوم زما په نزدیک راځي ده او باقی زمانی مراد ده چې څومره راځي نو زما په نزدیک په دې باندې واضح مرفوع حدیث نشته ده درې راځي یا څلور راځي بعد وایي څه دلیل نه لري ور خبره ده چې عبد الله بن عباس ولا حدیث کوم صحیح بخاری کې ده شل راځي یا نه لس راځي څوک لکه قیام نیت لري نو هغه به پورا موز کوي پر نه کس کول شي دا وایي
من الجهمیت وما عقیدتهم بین وضع هذه المسألة. جهمیہ یو فرقہ دا دے بانی جهم بن صفوان ہو او دا عقیدہ وا ایمان چې کوم دے معرفت اللہ فقط. یو انسان له پتہ ولګي چې الله زما رب دے بس دا مومن شو. دا په خلا وای کنه وای کا عمل کوي نه کوي بس. نو داغه بنزیک بیا فرعون او لکه نور چې کوم دین ټول مؤمنین دي دغه شان دا جامعه دا عقیده او چې الله هر مکان کې دی خپل ذات سره او دغه شان دا ایمان د کوي بشي بارکه دا عقیده او چې ایمان نه کمی کې نه زیاتی کې ایمان یو برابر دی دا نبی علیہ السلام ایمان او یو عام سړی او دغه شان خو د دې غټ عقیده د ایمان په باره کې معرفت الله فقط دی او دا ډیره باطله فرقه وا خو د دې اثرات اوس مشته دي. هل ثبت فی السنة المطهرة دا ګوره دا لیکل دی هل ثبت فی سنة المطهرة دا غلط لیکل دی. دا المطهرة چې موصوف دی نو صفت دی نو موصوف باندې الف لام لیکي فی السنة المطهرة وضع الیدین صدر بعد رکوع املا. دا مسله کې دا مال پته نشته واضح دلیل نشته په دې مسله کې چې نبی علیہ السلام دا رکوع نه پاس لاسونه تړل یې پسینه باندې یا پر خودل. نو مونږ چې کوم تحقیق کړی دی په دې نتیجه سره چې لاسونه پر خودل غوره خبره ده. دا امام احمد بن دا وایي چې دا جایز دی لاسونه پر خودل او دغه شان جمهور علما دغه کوي. او یو حدیث دی په سنن ابي داود کې چې عبد الله بن زبیر رضی الله تعالی عنہ فرمایي او دا حدیث زما په تحقیق حسن دی، شیخ البانی ورته ضعیف وایي خو حدیث حسن دی چې عبد الله بن زبیر وایي چې وضع اليد علی اليد فی الصلاة من السنه. دا په مانځه کې لاس باندې لاس خودل دا سنت دی. نو عبد الله بن زبیر وضع اليد سنت غني دا مطلق حدیث دی. او یو بل حدیث مصنف ابن شبہ کې د صحیح سند سره چې عبد الله بن زبیر به لاسونه پر خودل مانځه کې دا سره صحیح دی. نو اوس تطبیق څنګه دی؟ تطبیق دا دی چې عبد الله بن زبیر رکوع نه مخکې به لاسونه تړل لکه سنت دی او رکوع نه وروسته به پر خودل. که موږ دا ومنو چې رکوع نه مخکې لاسونه پر خودل نو دا سنت مخالفت راځي او په خپل هغه منځ دا سنت دی. صحابي څنګه یو سنت دی او د سنت مخالفت قصد کړی دی بغیر د شریعت عذر نه. دا خبره دا شم ده. نو لاسونه پر خودل غوړه خبره ده. که څوک لاس وتړي نو دا جایز ده. زما استادانو کې شیخ بدیج رحم الله چې کوم دی نو هغه په دې رسالې لیکلې دي او دا هغه برات هم شوی دی. نو په دې مسله باندې دومره رسالې لیکل نه دي پکار چې دا احتیاط ان شاء الله هغه ته ثواب ملاويږي. دا مسله دا یو لیکل دی چې عن معاذ رضی الله تعالی عنہ قال النبي صلی الله علیه وسلم دا نبی باندې سواد لیکل دي دا غلط دی. دا زما ورونو دا اصول حدیث چې تاسو ولولئ تاسو پته ولګي چې سواد لیکل دا غلط دی. پورا صلی الله علیه وسلم لیکلی صحیح او کله مسلک د دې باندې شوی دی او نور کتابونو کې. واما العالم وان اهتدى فلا تقلدوا دينكم. یعنی دا تاسو کړی دی چې حضرت معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی علیہ السلام دا فرمایلی دي چې عالم په سم لار په هدایت روان وي تاسو تقلید مکوئ. دا حدیث حواله لیکل دی لاندې اعلام الموقعین یا اعلام الموقعین ویل شي اعلام الموفقین مختلف نمونه دي. دا صحیح دی. دا ضعیف دی دا روایت او د ضعف دا وجه ده چې دې کې یو راوی دی عمرو بن مرہ دا معاذ بن جبل نه دا روایت بیان کوي او دا عمرو بن مرہ چې کوم دی دا د معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنہ شاګرد نه دی. نو دا روایت منقطع دی منقطع مرسل او دا روایت اعلام الموقعین په دا امام طبرانی المعجم الاوسط کې دا حدیث لیکل دی البته دا سند سره موجود دی. نو مونږ الحمدلله علی حدیث یو علی حق یو که حدیث زمونږ دا مطلب ضعیف نه مونږ خلکو له خوچ دا حدیث دی خودلته به طور فائدہ تاسو دا خایمه حضرت معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنہ موقوفا دا خو د نبی رسول الله حدیث وکنه موقوفا دا قول چې اما العالم فین تدا فلا تقلدوا دینکم چې عالم پاک ہدایت باندې تاسو تقلید مکوئ دا ثابت دی. دا روایت کړي دی امام وکی په کتاب الزهد کې عن شعبہ عن عمرو بن مرہ عن عبد الله بن سلمہ عن عبد الله بن سلمہ عن معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ قال. نو دا سند متصل دی حسن دی او محقق هم لیکي اسناد حسن او دین علاوه امام ابو داود په کتاب الزهد کې دا روایت کړی دی او دای دوړو نه علاوه
دا روایت ابن عبد البر جامع بیان العلم وفضله دا سن سره لیکل دي او دین علاوه منجنیک الغرب چې کوم دی امام ابن حزم په اصول فروع کې ډیر خده په فقهي مسائل کې په عقیده کې ډیر پاتې راغلي نو ابن حزم الاحکام فی اصول الاحکام کې دا حدیث سن سره بیان کړی دی نو په دې کتابونو کې دا حسن سن سره روایت دی چې حضرت معاذ بن جبل وایي چې تقلید مکوئ او د دې خبره تر اوسه پورې موږ ته د دیوبندیانو طرفه جواب نه ملاو شي او به طور فائدہ یو بل قول تاسو پیش کوم په السنن الکبرى بهقی کې جلد نمبر 2 صفحه نمبر 10 باندې عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ دا روایت دی او دا حنفیانو لپاره خذ حیوان دی رسوائی او ذلت دی عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایي دا سند صحیح دی وای لا تقلدوا دینکم الرجال تاسو خپل دین کې د سړو تقلید مکوئ بیا مکه وای فین ابیتم او که تاسو انکار کوئ زما خبره نه مونږ تاسو منکرین نه بعض خبر خلق د سابقه منکرین کې دي فبالاموات لا بالاحیاء تاسو د اموات کوي سو کوي تقلید یا څه د دې تشریفات الموجم الکبیر طبرانی کې دا روایت دی چې عبد الله بن مسعود وايي چې فقتدوا بندو مکوئ او اقتداء او تقلید کې فرق هم دی اشرف علی تھانوی صاحب ملفوظات کې دریم جلد کې دالی کی ملفوظات کې چې تقلید او اتباع کې فرق دی اقتداء اتباع تو وایي تقلید بے دلیل خبر منلو تو وایي او اتباع چې کوم دی با دلیل تاسو له یو بل فائدہ وخایم یو کتاب چاپ شوی دی نوم دی القاموس الوحید دا ډېر خپل کتاب دی دا د لغت کتاب دی دا د بنیانو لیکل دی خو هر طالب سره دا پکار دی چې کوم یو عربي سره شوق لري پدې کې الموجم الوسیط ترجمه دا د لکه لغت یو کتاب دی عربي لفظ لیکي بیا ترجمه لیکي او ډېر مهنت کړی دی ډېر خپل کتاب دی او پدې کتاب کې دا د بنیانو کتاب دی د عقیده طرف نه چاپ شوی دی لیکل والا د بنیان مدرسین دی دا لیکي چې تقلید وای بے سوچے سمجھے آنکھیں بند کر کے اندھا دھند پیروی کرنا دا بغیر سوچنا او استر کے بندے بس یو سڑی بس تاسو روان شي دي د تقلید وي اندھا دھند بے دلیل بے سوچے سمجھے بیا وای کما او بیا وای نقل تم وای بیا وای نقل په باره وای کما قلد القرد الانسان وسنګ چې بند شادو تقلید کو د انسان نو دا بدر جواب ٹھیک ہے جی اجازت دے اللہ پاک تاسو دعا کوي چې الله پاک ما په کتاب او سنت باندې ثابت قدم ساتي او تاسو هم په دې بیان کې کڅه خبره وي ان شاء الله تاسو تحقیق ولرئ امانه څه غلطي کشوي نو الله پاک نه معافي غواړم حواله پورا ما تاسو د بندیانو د کتابونو پیش کړی دي او ان شاء الله کا موقع یې نو بیا آئنده چې کوم نن په دې موضوع باندې کله بیا دغه موقع ملاو شو ان شاء الله بیا به نور خبره کوو قول هذا استغفر لكم وسائر المؤمنين